دنګو دنګو غرونو او نه همواره دشتو سیمه د مومندو سیمه. کسه هم دا سیمه غرایزه او کانیز از مکه لري، خو پترت خپلې بشمیره شتمنۍ د دې سیمې په لمن کې ځای کړی دی. د مومندو دغې سیمې لویدیځ ته د افغانستان ولایت ننګرهار، قطب ته باجوړ، ختیځ ته د چارسدې او مالکن، او سویلي اړخ ته د خیبر او پیښور سیمې پرتې دي. د مومندو سیمه او دلته اوسیدونکي قامونه د تورې او میړانې ډک تاریخ لري. په دې خاوره د نړۍ سترو قهرمانانو د قبضې کولو بې شمېره ناکامې حاصې کړي، ولې د دې میړنۍ خاورې ننګیالو د هر قسمه ښکېلاک قدمونه په دې خاوره ایښودو ته نه دي پرېښي. د لرغوني تاریخ پوهانو نظر دی چې دا سیمه د څلورو زرو کلونو راهیسې د انساني ژوند جواک نښې نښانې لري، د کومې اثار چې د مومندو په حلیمزو او لرې پرته سیمه انبار کې د کنډوالو څخه معلومیږي. د سکندر اعظم نه راواخله تر دې دمه اکثره فاتحینو د ایران او افغانستان د لارې د دې سیمې د قبضې ناکامه هڅې کړي دي. د خاپخ ناقی او کړپی غرونه د بې شمېره لښکرونو د ناکامۍ قصې په خپله غیږه کې خوندي لري. په تیره بیا د کړپی په مقام د ایمل خان مومند په مشرۍ کې د مومندو اولسي لښکر د مغول ښکېلاک په وړاندې سختې مبارزې وکړې او هغوی د ناکامۍ سره مخ کړل. محب صاحب، د مومندو تاریخ خو چونکې ډېر زوړ دی، او عام طور باندې تاسو دا خو معلومه ده چې څنګه د پښتنو تاریخ د زرګونو کالو تاریخ چې دی هغه د وخت په گردونو کې ډوب دی. د هغې ډېر وجوهات دي، خو په هغې کې یو وجه دا هم ده چې دا ما په خپل کتاب کې هم لیکلی دي چې پښتنو باندې داسې منظم حکومت چا نه دی کړی ډېره مودې پورې. همدا وجه ده چې د هغوی هغسې تاریخ نه دی لیکلی شوی څنګه چې به پخوا د بادشایانو او یا د غټو غټو کمانډرانو جنګیالي مشرانو به چې دی لیکلی کېده. نو همدغه شانتې د مومندو تاریخ هم ډېر واضح خو نه دی، خو د مومند بابا په حقله چې کوم څه ویلی کېږي اوسه پورې چې کوم دستیاب شواهد او ثبوتونه دي، نو هغې په رڼا کې موږ دا ویلی شو چې مومند بابا د لسمې صدۍ عیسوي صدۍ د ابتدا پورې ژوندی و. په دغه وخت کې چې کله د امیر یعقوب خان په افغانستان کې حکومت و، نو د هغې څه ناڅه آثار او ثبوتونه د هغې سره لینک کېږي. او د هغې نه وروسته بیا چونکې شروعات په افغانستان کې شوې دي، د هغه مختلف قبیلې هغلته دغه شوې دي، او بیا د هغه بچو نوسو او کوړوسو چې دی نو د دغه ځینه بیا هجرت کړی دی، څنګه چې نور پښتانه قومونه او قبیلې چې دی دا د پاکستان چې کوم موجوده ټریټري ده دې ته راغلي دي. نو همدغه شانتې د مومند بابا بچي او نوسي دا هم دلته اوس په مومند ایجنسۍ کې هم ډېر زیات آباد دي او په افغانستان کې هم آباد شته دي. کاره خبره ده څنګه چې موږ مخکې ویلې چې په دوی باندې چا پوره مضبوط او منظم حکومت نه دی کړی، نو د هغې یو غټه وجه دا وه چې دا آزادی خوخی خلق پاتې شوې دي. د مخکې نه یو قسم لا کم څه تجمنګ حریت پسند یو لفظ په اردو کې استعمالیږي. د ایمل خان بابا په تاریخ باندې ما مخکې لیکل کړی دی، اوس دا تیرو ورځو کې ما یو آرټیکل په هغې باندې لیکلی و چې د مغولو سره کله هغه جنګېده د هغې نه وروستو بیا که ته راواخلې نو صرف یوازې ایمل خان نه، زیاتره د مومندو د مغولو سره چې دی جنګونه شوي دي. خوشحال خان خټک د هغې ستاینې کړي دي په خپلو شعرونو کې ځای په ځای باندې، او همدغه شانتې د هغې وروستو چې بیا کله انګریز په دې برصغیر باندې راغلی دی، نو انګریز سره د ټولو نه زیاتې جنګي مارکې چې دي دا د مومندو شوي دي. دا د عدیزو په مقام باندې شوي دي، دا په میجنۍ باندې شوي دي، دا په کړپه کې شوي دي، دا په مختلف ځایونو کې. حتی چې هغوی په بعضې ټایم کې بیا داسې هم کړي دي چې یو قسم لا عام طور باندې چاپمار جنګونه دا قوم او قبیلې کوي، خو چونکې مومند قوم او قبیله دومره مضبوط و چې هغوی به منظم جنګ کوو، نو انګریز به په دوی باندې چاپې والی په بعض ځایونو کې چې دی صرف چاپمار جنګ سره انګریز کړی دی. نو دوی د انګریز خلاف هم خبرپور خپل جنگ او جهاد جاری ساتلی دی. د هغې یو غټ مثال موږ د ترنزو بابا جي ورکولی شو. ترنزو بابا جي په خپله باندې د چارسدې سره تعلق ساته، خو د چارسدې خلکو هغه نه شو سپورټ کولی د انګریز خلاف، نو هغه د هغه ځینې هجرت وکړو د مومند خاورې ته راغی او مومندو هغه ته چې دی ودرېدل سپورټ یې ورته ورکړ، او د مرګ پورې هغه د دې ځینه د مومند د ځمکې نه هغه چې دی د انګریزانو سره خپل جهادونه او جنګونه کړي دي جاري ساتلي دي. د مومندو سیمې یو شمېر نوموړي اتلان زیږولي دي، چا چې د تورې او قلم له لارې د خپل وطن او اولس لپاره نه هېرېدونکې مبارزې کړي دي، چې پکې رحمان بابا، حمید بابا، کاکاجي سنوبر حسین مومند، ایمل خان مومند، قلندر مومند او یو شمېر نور داسې نومونه دي چې په نړیوال کچې لوی نوم ګټلی دی.
په دغه ټولو کې یو میراجان سیال هم دی چا چې د تورې او قلم له لارې د خپل قام لپاره مبارزې کړي دي. د هغوی وراره ایمل خان مومند د هغوی د مبارزو په اړه وایي چې هغوی بې شمېره شهیدان د دې خاورې او قام د ازادۍ لپاره ورکړي دي. خبره ده سیال صاحب ځان له سیال صاحب نو د سیال صاحب مشران چې دي سیال صاحب پلار چې دی سیال صاحب ترونه چې دي څلور ترونه سیال صاحب لرل چې هغه یو په 1919 کې د انګریزانو سره په تورخم کې شهید شو. بل ترې چې دی په 1919 کې په اقربدار کې شهید شو انګریزانو سره. بل ترې چې وو هغه په بادشاه غره کې د ګنداو د زناور چینی په سر کې په 1923 کې شهید شو. همدغسې د ده پلار چې وو کومه چې ګار پټن په مومندو په خاوره کې دغه شو نو په هغې کې د سیال صاحب ورور جعفر خان چې زما پلار وو او د سیال صاحب پلار هغه خپله په دې جهاد کې شامل وو. زمونږ د کورنۍ لمبر وو په دې زمانې دا غرونه هغې وخت کې په لمبر باندې به ساتل شو. نو هغې وخت کې دا د ګار پټن چې وو دا زمونږ په واک کې چې 13 کسان وو او بیا وروسته خو ورته نور غازیان هم را ورسېدل. خو دا جګړه چې 13 کسانو کې شپږ کسه شهیدان شو شپږ پکې زخمیان شو او دا جګړه هغوی کړې وه. نو د هغې وخت نه د سیال صاحب د مشرانو د پلرونو یې ډېر خدمت کړی د پښتنو د پښتونوالۍ دپاره د دې خاورې مومند او مومندوالۍ دپاره. د هغې نه دې خوا بیا سیال صاحب خدمتونه چې دي هغه خو پټ نه دي هغه چې کوم خدمتونه کړي دي. خو ډېره د افسوس خبره ده چې سیال صاحب په داسې یو معاشره کې پیدا شوی په داسې یو قبایلي خاوره کې پیدا شوی دی چې اوس که دا په افغانستان کې وي یا پاکستان کې وي. افغانستان خو بیا هم پښتانه هغوی د سیال صاحب په باره کې ډېر لیکلي کړي د سیال صاحب په نام باندې ډېر چوکونه دغه کړي د هغه په نوم کړي او خپله اوس هم چې دا سیال صاحب دلته نشته نه هلکان خلاصېږي دلته راځي مونږ نه د سیال صاحب په باره کې د مونږ نه معلومات غواړي هغوی پرې لیکلي کوي په دې باندې. نو سیال صاحب خو ډېر خدمت کړی دی دغه هغه خو دوی چا نه پټ نه دی ځکه چې هغه د سیال صاحب چې دی هغه په خپله د خپل نوم چې دی دومره ژوندی ساتلی هغه ډېر لیکلي کړي د هغه تقریبا 30 کتابونه هغه چاپ کړي دي او خپله د خپل وطن دپاره کوم خدمتونه چې هغه کړي هغه هم د نه هېرېدو دي. سیال صاحب که په افغانستان کې او که په پاکستان کې کومه غټه جرګه راغلې ده نو د ټولو قبایلو په نمایندګۍ باندې سیال صاحب خبرې کړي دي. دا د اوس داسې خلک شته دي چې هغه ټول ژوندي دي اوس هم سیال صاحب یې لیدلی دی او سیال صاحب داسې یو مشر نه دی تېر شوی چې هغه نوم څوک نه پېژني. نو هغه د دې وخته پورې بیا سیال صاحب د دغه نه وروسته چې سیال صاحب وفات شو هغه د وروسته د هغه وراره ملک مظفر خان د هغه په ځای باندې ملکي او مشري هغه ته وسپارل شوه. بیا هغه وو څه موده 40 کاله د هغه عمر چې وو هغه هم دا 2-3 کاله کېږي چې وفات شوی دی. د هغې نه وروسته اوس دا خدمت او مونږ ته پاتې دی د دې قوم د هغه په ځای باندې اوس مونږ لګي کوي مات ګوټ خدمت کوو چې څومره موس کېږي هغې اندازه باندې کوو. خو حالات داسې راغلی چې مونږ هلته پاتې نه شو مومندو کې. نو اوس راغلي دلته اوس د ماجر په صفت باندې دلته په کرای کور کې شپې سبا کوو. د مومندو د سیمې ټوله رقبه د سرکاري شمیرو تر مخه 2200 او شپږ نوي مربع کیلومتره ښودل کېږي. د کال 2019 د سرشمیرو تر مخه د مومندو ټول آبادی د 4.5 لک نه زیاته ده. د انتظامی تقسیم له مخه د مومندو سیمه په 8 تحصیلونو ویشل شوې ده چې پکې تحصیل انبار، اوتمانخیل، حلیمزی، پنډیالی، پړانغار، صابی، خویزی، بیزی او د یکغون تحصیلونه شامل دي. د مومندو د بایزو او خویزو سیمې د ګاونډي هیواد افغانستان سره ګډه پوله لري چرته چې د خویزو بایزو یو شمیر میړني قامونه آباد دي. که څه هم په تیرو وختونو کې دغه سیمې د ژوند د بنیادي اسانتیاو بې برخې وي خو ولې د حکومت لخوا په دغه سیمو کې دا وخت د ترقۍ یو شمیر کارونه روان دي. د دې قانونو یو ځانګړی او د میړانې ډک تاریخ دی او په تیره بیا د خویزو سیمې د خاپخ مقام چرته چې د مومند قام د مغول سلطنت د پوځونو مخه نیولې وه یو ستر تاریخي پس منظر لري.
ملک احمد د دغه ځای اوسیدونکي د سیمې د قانونو په حق لوایي خاپخت څلمه چې پراته دي دا توتخیل د دې ځنه شروع شوی دی هغه ځای کې ژوند کور وته وای چې په هغه ځای کې ګورګورۍ کنډو بیا د هغې نه هغه طرف ته خادي خیل شروع شوی دی د هغې نه چې ورواوړې د سیری وته وای اشرف آباد د هغې نه اپل او بې قوتۍ محمد کور دی بیا دا قومونه چې دي او دل کور او محمد کور او یوسف کور دا په دغه باندې تقسیم دي چې دلته مزرینه کې دي ته عثماني کور وای اول ته ورته خوشحاله او نظر کور وای دا په درې تقسیمه دي یوه تقسیم چې دی محمد کاله کې خو یو خوشحال اخلي یو نظر اخلي او یو عثماني کور اخلي په یوسف کاله کې موسی کور الته بر په کون کې اخلي او دلته سروډاګي او ځناور چې نه نیمه غدي نیم دادي او دل کور چې دی الته جلال کور دی دلته زمان کور دی دا بل خیل دی تو تخیل چې دی نو دا خامبه کور دی حد کور دی او خادی خیل چې دی میخیل دی او پاخیل دی بیا په دې کې واړه واړه قومونه او کلي شته خو تقسیم یې دغه دی نو په پنځو قومانو په پنځو قومونو مشتمل دی دا خپل تحصیل دی او بیا دا دی باندې چې داسې دغه باندې واوړئ په تاتره باندې او په لوسۍ باندې دا بیا ډېره غرزانه وه پورې تللی خو یځي خو هغه کوم چې کوم ځینې خوځي چې دي او هغه اپل او پاتې شو هغه خو د بار نه بار پاتې شو خو دا کوم چې راغلی دي نو دې پنځو قومونو باندې مشهور دي په دې قومونو کې چې د پخوا نه د پښتو پښته د انګریزانو نه د سن 1951 نه چې کله ایجنسي جوړ شوی د پاکستان سره شامل دي او دوی په دې پنځو قومونو باندې دونګه یو ماجب او ګټ هوتاوان دي په دغه حساب باندې دي زه د حاجي سا خان مسیم په اول سر کې په هغه وخت کې وسم شاه خان کورونه وته وی لونګي یو ماجب چې د سن 1951 نه جوړ دی او بابا زما کوم خدمات کړو دا ایجنسی نه چې جوړېدل نو په افغانستان کې الته فرمټونه ورکول او پاکستان میټینګ وکړ چې آیا د افغانستان نه به موږ دا خلک دا قبایل په کم نظام باندې راړو نو هغه وته دا لونګي یو ماجب دای وته شو کړو نه لونګي تومره شیو نو ماجب خو هغه شو باندې دا خلک په هغه طرف نه راووتلو د پاکستان سے اعلان وکړ نو زما نیکه پکې جی زا خان چې وسم دغه په نوم باندې د ماجب کتابونه کاتې شي سا خان کورونه وته وای او به په حد کور په تخیلی تو تخیلو کې حد کور دا غینه بعد به زمنګ بابا سپینګیره شو ار تومره خدمات چې کړي خو سانو نیسو زما پلارو حجی درویش هغه خدمات کول د پاکستان د پولیټیکلی د پارا د اسمامت پولیټیکلی جنټو یو څومره چې و هغه څومره خدمات کړي دي او د افغانستان شوتیون چې راغی وغه کومې منډې کړې دي او د ګورسله پورې چوک تري دي او یا موږ په موټر سایکل وړو دي او یا کوم خدمات وړي نو دا غي حد نشته خو بازي خبرې به په میډیا باندې ناراضي هغه موږ ویلې نو نو وایو هغه نه بعد به هغه بیمار شو په خپل مر باندې وفات شو وجه کچکولو چې حاجي کچکول خدمات وکړي د پاکستان ضرورت شو په سن 1903 کې د ارمی ضرورت شو ورمی تلل نو دا پاک دا موږ خورشید علي خان ګورنر موږ په خپل خوخه راځمان دی باندې بولې منګ باندې د حکومت د طرفه کوم دبا او نو چې ګینی حکومت مقصد او کی چې تاسو لار شو شبه زر کو د علاقات مګ تا والا کی من په خپل کاخه خورشید دری خان بوله د حالات نظام بدلیدل او پروګرامونه موږ له پاره کې سکولونه را کړو پاره کې موږ له مرات را کړو پاره کې مخ کې خاصه دار وی به په وخت مرا کړی دي نو خورشید علی خان په با کال ما من دامن ډوړی و واغه ول ډوړی وکړه او پاره باندې پروګرامونه حنیس لاړ او زخه به پولیټیکل ایجنټ راغی هغه وخت ای پی یو په 1994 کې لاول ګاډي آزاد شو چې پاغي باندې د ځم مشول خدا د خدماتو د وجې آزاد شو د مشرانو په جرګو باندې آزاد شو د سینو حکومت په زور کړی د خو موږ پر خپل رضا باندې باندې ال تبه کچ کولې چې مشرک ولا کولا د الله د ډاډ نه مقرر و چې په غلنۍ کې دا د ماکه و شو سره د تو کسانو د په غلنۍ کې شهید شو په ریکارډ باندې پراته د سپټانه ده هم پولی تصیر ما د بایزو سیمی او مشر غازی احمد وای چې په تیر وختونو کې د خپل خاورې د ساتنې لپاره هر قسمه قربانی ورکړی دي او د خپل خاورې او قام په عزت خپل سرونه قربان کړی دي کشمیر انډیا د جات راغله دي کی شرک شوی پاکستان چې نو ذات چونه پندیاله کی چې قبرونه پراته دي او دی دا ټول د مومند مشرانو کشران په دې کې د پن شوی دي او دا د پاکستان لپاره قربانی ورکړی دي بہرحال لکه داس یو تاریخ زتا تا د 1947 نه پس زمونږ والد سے په 55 کې 56 کې لکه ټانګو د سیند په غاړه تاڼه وا او پاکستان کې زمونږ والد سے وو پټګلی چې کومه د صدر کې وا او زمونږ والد سے پاتې دو لاړ بلکې عسکر مسلمانانو او عسکر د افغانستان تاسو په امر تاسو کړوي او وی تړل او تاڼه وسوي زلا
او بیا چې کوم دی نو زموږ پلار تھی وہ ٹوپک راوڑو او پاکستان تے حوالہ کرو تھری نا تھری وہ ٹوپک دا دلتا پاکستان تا حوالہ کر جدا ما راوڑو تھانے ورا انگریزان سمائی دا وشورا انگریزان یو آ رہا گوری دا پاؤ دے تو آگے خیری کرا واسا نو آگے میرا خبر رسی یو دو گور کے نو سرو نا بوس کھڑی ہو نہ آخر پسر کی نو آگے راوڑو سے امیر بلک را گیا پلو ستا کہ راستے ستا سو دس کارو کے چې دا سرونه راکه راله او د بنګه ده او دوه د کونړ نه کونړیان را جګړې له ملګري ملګرتوب نه راغلي وو او دوه کسی را نه نیولي وو هغه به هغه را پرېږدي او تاسو دا سرونه راکئ نو زمونږ یو مولا وو دا هغه وړي وو دا سرونه هغه وویل چې زه د کور نه راتلمه نو ښځې را ته وویلې چې ما ورته وویل چې ستوان راله وکړه یو لسو ورځو او غزال زما و چې څه د کافرو سرونه به راله راوړي چې غزاله دي دا سرونه مې چې ښځې له نه یې وړي نو دا خبره لږ د هغې پورې نه در کوم هغه سرونه دي بیا په زور باندې خلکو واخیستل وایي چې دا خبره ده چې اوس زمونږ نه سړي دي وړي چې بیا پې را خلاص کړو نو مومند چې کړي دي دا خبره ده چې داسې یوې جنسۍ واله هم نه دي کړي په کشمیر په جګړه کې اول مومند مخکې تللي دي دا خبره ده چې د نورو خلکو جنسو واله به راخه لوټ کاوه یا بیا چېرته ښځو نه چېرته سره راغونډول او مومند زیاد کاوه نو د هغه ځای نه د کشمیر نه یې ټوپک راوړي وو نو د هغه نه کشمیریانو نه یې اخیست وو نه انګریزانو نه یې اخیست وو انګریزانو خو په ټوله دنیا حکومت کړی دی کنه نو اوس مونږ نشه ده چې د مومند ریکارډ په لندن کې پروت دی که تاسو تپوس وکړه نو ما نه یو هلک راغی ما ته یې وویل چې چا سه نوکر وم او کاغذونه مې وړه راوړه او ستاسو د مومندو دغه پکې راووت ریکارډ پکې راووت نو زمونږ ریکارډ د لندن را هر کله چې د حکومت سره د مرستو او د خپلې خاورې د ساتنې خبره راغلې ده نو د دې سیمې اولس د پوځ سره څنګ په څنګ د هر قسمه قربانو نه ډډه نه ده کړې خو ولې د پولیس سیرمه دغه سیمې د مومندو د نورو سیمو په پرتله د ژوند په زغل کې وروستو پاتې دي د خویزو د سیمې یو ځایي مشر ملک پیاز وایي چې حکومت دې دې سیمو ته خصوصي پاملرنه وکړي چې دا رنګ دغلته د ژوند بنیادي اسانتیاو ته د عام ولس لاسرسی وشي کوم چې د هغوی حق هم دی او د نن وخت ضرورت هم نو دا رنګ یې په دې اویاو کالو کې استیف پشتیپو ګوري د مشرانو کردار د چانه سپټ نه دی بیا په کې په دې اخره کې چې 2007-08 نه کوم حالات خراب شو نو په هغې کې مشر به هغې ته ویو چې هغه حکومت مشر کړی وو او یقینا په کلي کې به هم هغه مشر وو جرګې مرکې به یې کولې بل حکومت به ډېره زیاته توجه هغه مشر له ورکړی وه هغوی ته به څه مراد ورکړي وو نو تنخواګانې به یې ورکولې د منتنی یو خرچه به یې ورکوله نو هغې حکومت به ډېر دروند نظر مشر ته کوو نو هغه مشر به هغه ذمهواري ګڼله چې کوم مراد به حکومت ورکوو نو هغې په باره کې به یو ډبل مانې کار کوو لکه 2008-07 کې چې حالات خراب شو 2015-16 پورې ګورې نو بیا خصوصا زه به خپلې څه خبره وکړم چې یاره موږ په دغه فرنټ باندې ودرېدو د شهادتګردو خلاف هم زه خو دوسوی هم چې جنګ هم وکړو د شهادتګردو له ماتې ورکړله تقریبا 18 پورې شهیدان موږ د خپل خاندان نه ورکړل دا ټول د خویزي د خاورې سره تعلق لرونکي وو نو هغه ټیم په ټیم باندې موږ د دې حکومت سره شانه په شانه ولاړې تر د اوسه پورې چې څه د موږ نه کېدای شي هغه هم کړي دي تقریبا د اویاو کالونه زموږ د مشرانو سمرود لروانو دارنګې د ټولو د مومند ایجنسۍ د مشرانو او د اوسه پورې هغه شیان هغسې جاري دي روان دي مومند ایجنسۍ کې ټول اسکولونه هسپتالونه د دهشتګردو ښکار شو چې هغه ډی مانې هغې ولیدول بیا زموږ خویزۍ بیزۍ تحصیل کې داسې اسکول جوړ شوی هغه به موږ داسې په مشترکه یو طریقه باندې ساتل خو کارونو ته وګورې د نش برابر دي که تاسو بره بیزۍ ته لاړ شئ نو دا زموږ یو ډېر غټ تحصیل دی فیضی بیزی مونږ سره نښتې دي او په هغې کې تقریبا چې 20% آبادیانې نشته دی لکه خلکو کورونه ویران پراته دي حجره او جومات وران دی لار نشته یعنې د ژوند چې څه سهولتونه دي بنیادي هغه هېڅ قسم داسې څه شی په نظر نه راځي که اوس په شندره کې یا په بیزۍ کې په مزري چینه کې تا ته څه قسم داسې ډیلیوري کې اسې یا ماشوم مریض نو هغه به تقریبا غلنۍ
دا اسپتال هم دسېدی چې د نش برابر دی، خو دا هغه موږ ته دسېدی لکه د پېښور لارې نو هغه دی ته چې را رسې تقریبا په هغې کې ډېرې ګنټې لګي، نو داسې یو شی هم نشته دی د نش برابر. بیا په مرجر کې حکومت زه دا دعوی کولی چې یاره ترقی اقتی کارونه ولاړ دي، دا به موږ داسې کړو په دې کې بهوي نوښټې نه اسپتالونه دا بادشۍ نه به جوړ شي. خو دوه کاله کې که تیمه چې هغه شته پنډ او هغه شته پیسې زموږ د جنسۍ نه لاړې، په دې دوه کاله کې د یاره د لکو روپو کار زموږ په علاقه کې نه دی شوی، نو زموږ پوره ګیلې دي غوښتنې هم دي چې یاره زموږ د علاقې ته دې توجه ورکړي. ډېره زیاته پاسبنده ده، بلکې ټول پاکستان کې به زموږ د علاقې نه زیاته یو پاسبنده علاقه نه وي. په سیمه کې د اوبو د کموالي او د غریزې او کاڼیزې ځمکې له عمل د ښودل شوې ټولې رقبې یوازې 12% ځمکه د کار کروندې جوګه ده، او همدا وجه ده چې په سیمه کې د خوراکي توکو او د سکلو اوبو د نشتوالي ستونزې د پیړیو راهسې د دې سیمې د ولس په برخه دي. خیبر پختونخوا کې زم شوې ده. په ضلع کې که تاسو وګورئ په خیبر پختونخوا کې ډېرې ضلع دي، لکه په هره ضلع کې سکول شته، کالج شته، اسپتال شته، خو لکه اوس خو خیبر پختونخوا کې مومندي جنسي زم شوې ده، اوس ته ضلع مومند ویلی شي. په ضلع مومند کې که وګورئ خاص کار خویزیه بیزیه چې کوم دی، نو په دې کې میډل سکول شته خو های نشته دی. زه د اعلی چارواکو نه دا مطالبه کوم چې ما سره د های سکول ځای شته دی، که دوی ته بل ځای کې میلاویږي نو ما سره زه پری ځمکه ورکولی شم او سکول جوړولی شم. های سکول که میډل جوړی که های جوړی زه ولا هر قسم ځمکه ورکولی شم. بلکې تاسو وګورئ نو اسپتالونو هم دغه حال دی. او بل خبره دا ده چې د نیټورک مسله ده، اوسه پورې لکه دا کرونا راغلی وه دې سره زموږ ماشومان چې کوم دي کوم چې ښکته تللي وو پېښور کې، اوس د کرونا په وجه باندې سکولونه کالجونه ټول بند دي، آنلاین سیستم ورته وایي. آنلاین موږ ته نشته، موږ ته نیټورک نشته دی، نو نیټ خو لا آباد کې خبره ده. کوم ستنې چې راته ودرولي دي نو هغې کې سیګنل نشته دی، موږ ته بند دي که نه. نو موږ د اعلی چارواکو نه دا مطالبه کوو چې دا موږ ته بحال کړی شي. د مومندو اکثر ولس د ترانسپورت او کر کروندې کاروبار سره اړه لري، او یو شمیر ځوانان بیا د روزګار لپاره د عرب هیوادونو سفرونه کوي. ولې د تیر یوې لسیزې راهسې په سیمه کې د اوبو د کموالي ستونزې د کر کروندې په روزګار بدې اغیزې کړي؟ کال 2009 د مومندو په تاریخ کې یو نه هیریدونکی کال ګڼل کیږي. د پاکستان په پلازمینه ښار اسلام آباد کې د سور جماعت پیښه رامنځته شوه، او ورسره سم په ګرده پښتونخوا کې د حکومت مخالف وسلوال تحریکونو شروع وشوه. د مومندو په ساپو سیمه کې د تحریک آزادۍ د ستر مبارز حاجي صاحب تورنګزی په مزار د وسلوالو لخوا قبضه وشوه، او دا رنګ د تحریک طالبان پاکستان مومندو په نوم دغلته د یو مزاحمتي تحریک پیل وشو چې مقصد یې د وسلوالو په وینا د امریکایي قوت په وړاندې د ټوپک د لارې مبارزه کولو. خو ولې وروستو دغه تحریک د حکومت پر ضد هم مبارزه پیل کړه؟ د تاوتریخوالي او ترهګرۍ دغه لړۍ تر یوې لسیزې دوامداره وه چې په نتیجه کې سیمې ته درانه مالي او ځاني زیانونه واوړېدل. یو شمیر د تعلیم ودانۍ ورانې شوې، او په زرګونو اولس بې کوره شو، په لسګونو مشران په نښه کړی شو، او د ځانمرګي بریدونو په نتیجه کې د ډیری عادي وګړو ژوند له منځه لاړ. د شهیدانو کلی، د امبار د سیمې د پایخان کلی. د کال 2014 د ستمبر په میاشت کې د دې کلی په یو جومات کې د جمعې د مانځه په مهال یو ځانمرګي برید 30 کسان ووژل، او ګڼ شمېر نورې ټپیان کړل چې ماشومان هم پکې شامل وو. دا پیښه دومره زړه دردونکې وه چې تر څو اونیو د رسنیو په سرټکو کې یادېده. دې زړه بوږنوونکې پیښې ګڼې میاندې بورې کړې، او د دې کلو د ګټې وټې سړي اتروړل. د دغه پیښې د غم دروند پیټې د هغه کونډو رنډو په اوږو دی چې د هغوی سړي ور وژل،
د خټو ګټو دا کلی د یو ستری غمیزې قصه کوي. په دې جومات کې په یو ورځ 30 کسان په وینو کې لت پت شو. دا هلک په هغه ورځ د خپلو ملګرو سره د کرکټ د لوبې نه راستون شوی و او د ماسپخین په مهال یې د خپلو دوستانو مړه وجودونه ولیدل. او مونږ ټول زمونږ د ترونو زامنې ده ټول کلی که نه 23 کسانو زمونږ خپل هغوی دلته مونږ په خاره کې میچ وکړه. بیا چې دلته رالو تقریبا سر روټۍ موټۍ مو خوړه. بیا د هغې نه بعد جومات ته رالو. چې جومات ته رالو نو به دغه دماکه پکې وشوه. بیا مونږ د دې سړه ځان له زتې زخمي لاړم. دا نور کسان چې کوم څه مړه شو بیا یې مونږ هسپتال ته بوتلو. د هسپتال نه بیا د هغوی سره زمونږ ملاقات ونه شه. چې کوم د چاودنې پسته دغه جومات د پوځ لخوا یو ځل بیا ودان شو. خو د چاودنې پس د دغه ولس د زړونو کورونه لا هم ړنګ پراته دي. د پای خان د دې جومات د پیښې 4 کلونه وشو خو غم لا هم د کورونو دننه کونډې او یتیمان جړوي. دغه بمی چاودنې د دې سړو ګلان ګلان بچي واخیستل. د 4 ساعته سفر وروستو موږ د ګوښه کلي ته ورسېدو. د چاودنې وروستو د حکومت د جګپوړو چارواکو تر څنګ د پښتونخوا ګورنر اقبال ظفر جګړه هم دې کلي ته ورغلی و او د دې سیمې دغه ولس سره یې د ډېرو مرستو وعدې کړې وې چې یوه پکې د سړک جوړول هم وه چې لا هم نه ده پوره شوې. یو ځایي ملک صاحب خان د دغه شو وعدو د پوره کولو ذکر کوي چې لا هم نیمګړی دي. مونږ یو شی جوړو چې دا شوز دا په نوم پکې وي یا غټ هسپتال شي یا های سکول شي یا پرس کو دارول شي. هغه وخت کې جلده جلده غوی راغله او د دې روډ افتتاح مو کړله. سر یې هم کړی وه او بیا د بده مرغه پته نه لګي چې وسارو په څه وجه پاتې شه. بیا زه وخت کې به دا یو خبر وکړم چې څه مخکې دا خبره کړې وه. نو په هغې ما ته محمد مومند وویل چې دا تې دا سړی ډېر صفتونه کوي څنګه چې زموږ پیو خان اسلام صاحب چې زه د هغه د قربانۍ او د هغه چې کومې خبرې کړې وي او کومې جوړې وعدې کړې هغه ټولې په سر سولي دي. خزادار یې ورته ویلي وو کومې پیسې چې دي شودا د پاره غو اعلان کړی و هغه ټولې پوره پوره مونږ کړی و ور کړی و. دا غنه بس سر شي و سر نه بعد کوم دی مونږ په پوه شو چې دا وګړي پات شي و چې دا غلی تاسو ول دا په خور سر ګون دی رالی پکې چې دا رول دی اوس مونږ وطن د مخ ته خلاصې ګونه او ځان دې پرې کوي. مونږ حکومت ته دا پیل دی مړیا په زرم نشاس کوم وعده کړی خپل وعده ته وګوري خپل وعده په سم دی ورسوي. د دې کلی دغه سړو د دغه پیښې وروسته د خپل خپلوانو سوی او لوس لغړ وجودونه د خاورو راویستل. د 4 کلونو وروسته هم د دې کلی د اولس خوښۍ د جوور غم تر سوري لاندې دي. د ماشوم نه تر سپینګیري دې کلی ډیر څه له لاسه ورکړي او اوس یې هر څه له سره پیل کړي دي. خو د ژوند د بنیادي اسانتیاو نشتوالی اوس هم د دې اولس په برخه دی. د ګورنر لخوا په هغه وخت کې دې اولس سره دا مرستو دا اعلان شوی و چې حکومت به دې سیمو ته سړک ورکوي، د صحت سهولتونه به ورکوي، د تعلیم اسانتیاوې به ورکوي او دغهرنګې د سکلو د اوبو اسانتیاوې به ورکوي. قدرمنو، د کال 2014 نه تر اوسه پورې تر دې دمه د کال 2020 روان دی، خو د دې ولس سره د حکومت لخوا هغه مرستې پوره نه کړې. د ژوند د بنیادي اسانتیاو نشتوالی د دې ولس په مخونو د مایوسۍ نوکارې راښکلي. دا ولس د حکومت نه پوښتنې لري چې د تیر یوې پیړۍ راهسې دوی ولې د ملک د نورو سیمو ورته نه دي. د مومندو د جګړې لامل یو شمیر اولس د پنجاب ایالت ته کډې وکړي او دا اوس هم د کډوالۍ ژوند کوي. د نورو ډېرو ستونزو سره یوه ستونزه د هغوی دورانو کورونو او په سیمه کې د اسانتیاو نشتوالی دی. زما نوم یا جان دی او بیزې قوم مساخیل د غنمشاه اوسیدونکی. نو دا وخت خو ټوټل زموږ وطن چې کوم کورونه دي وران دي او چې هغه کوم د اوسیدو ضروریات دی هغه یو ذره برابر نشته دی. سکولونه وران دي، د اوبو سیستم وران شوی دی، کورونه وران شوی دي. بلکې زه به دا ووایم چې ټول وطن یو ځنګل ته جوړ شوی دی او هغې کې د اول خو د اوسېدو د تګ دپاره
د خلکو دومره وسایل نشته یا خلکو سره چې هغه لاړ شي او هغه خپل کور آباد کړي او دغې کړي. بیا حالات داسې دي چې حالاتو د وجې نه مو ته پابندۍ نه مو ته په مخې ته دي، هغه پابندۍ د وجې مشکلات دی. بیا د هغې نه وروسته که پرس که لاړ شي څه اعتماد هم نشته دی دغه د طرف نه چې هغه قوم ته میلاوي او هغه اعتماد لاندې هغه ژوند تیر. موږ دا اوس غواړو چې ارباو روپۍ دې منظوري شوي دي، څنګه نورې صوبو ته او نورې چې دی ایجنسیانو ته روپۍ ورکول شي. موږ غواړو چې د زموږ ایجنسۍ ته او زموږ د علاقې ته هم دا روپۍ دلته هغه شي، او زموږ کم سینیټران ایم پی اے ایم این اے ګان دي زموږ د شي ته د غور وکړي، دلته د سړکونه وخیجي، زموږ کورونه دې جوړ کړي، هسپتالونه دې جوړ کړي، اسکولونه دې جوړ کړي، چې موږ دوباره د خپل وطن ته لاړ شو او د خپل مشرانو چې دی که نه زموږ یو خواهش دی، زموږ یو وړو خواهش دی، زموږ مشرانو خواهش چې موږ دا وطن دوباره آباد شي او دوباره د خپل وطن ته هر څوک خوشحالیږي، موږ هم خوشحالیږو چې بیرته خپل د وطن ته لاړ شو. موږ خاصې خلک پاس شو که وطن ته لاړ شو، د شپې مزه هم نشته وروره، بیرته راځو صافو کې شپه کوو، یا راشو په ګنداو کې شپه وکړو، یا راشو سنیټر په حجره کې شپه وکړو، ځکه زموږ کورونه وران شوي دي، زموږ نرس ورک شوي دي، زموږ نه لار ورکه شوې ده، زموږ د لار بیرته را پیدا کول غواړي چې په څه طریقه را پیدا شي، هغه طریقه بیرته جوړه شي. داسې خلک زموږ شته دی چې هغه د کریانې دي، هلته کریانې شي خلاصولی، خو مین عمرانې دي، دا غم نشته دی چې پوسونه راته دي، ټویل هم نشته دی چې ټرانسفرمرې نانه وړي دي، تارونه خلکو وړي دي، ستنې نشته. زموږ یو کلی دی سرغزو ته وایي، هغو نن چنده کول ستنې جوړول. زموږ مالی د هر کال تقریبا د کروڑو نه اوچت نقصان شوی دی، چې دا څه وخت پوځ او ملیشه ور ننسه دې ته چوټه لندن وي. هسې زموږ مسافرۍ قام ډېر خواهش د وطن ساته، دلته به چې څه موندل نو ځای به نه اخیسته، دا ناکامي به موږ په دې موږ هر څه وړل وطن ته. موږ ته هلته مطلب هسپتال نشته دی نږدې، که موږ د شپې یو مریض پیښ شي نو هغه موږ بیا د شپې لول ګاډو پسې ګرځو، بیا به وړو ناوګۍ ته یا باجول ته، هلته هم دومره خاص هغه نشته دی. خو زه بجلی نظمنګ نشته دی، اسکولونه چې کوم دی دغه دي دا شړ دي، بجلی په هفته کې دوه ټایمه راځي، هغه هم لږه غوندې یو ورځې تیز وي، ټویل چلی ده د اوبو هم کارج کم دی کې ټویلونه صحیح دی بي کېږي او نوره کم وي. نور زموږ علاقه کې چې کوم اوس ازره خلک اوسي غریبانان د مجبورۍ تحت اوسي، او موږ ته حکومت وایي چې تاسو بر راشي کلي آباد کړي، موږ به لاړ شو کلي ول نه آباد، اوس موږ نیکونو پاتې شوي، زموږ وطن دی او وطن تن ته ویشي، تن مور ته ویشي. نو موږ الحمدلله دغه ځای اوسیدونکي خلک یو، موږ خواهش لرو چې لاړ شو کرته بیرای مهرباني چې حکومت دې زموږ لږ مدد وکړي، زموږ د سکول سهولت راکړي، د هیلت سهولت راکړي، د بجلی د اسکول اوبه او نور کوم چیک پوسټونه چې دي دي کې دې لږ مختصر شي. او بل زه دا درخواست کوم آرمی چیف ته، وزیر اعظم ته، چې هغه دې فوج نگرانۍ کې د کوم مینو سروې وشي، نو موږ ته د هغې خپل حقوق میلاو شي، زموږ د قوم به لاړ شي. خو چې نور دنیاوي سهولتونه خو راته میلاو شي، چې موږ دا وګڼو چې یاره زموږ ضلع کې موږ د حکومت پاکستان یا دغه موږ له دومره سهولتونه راکړه چې موږ خپل ځای ته خوشحالۍ لاړ شو، او موږ بچو تعلیم هم هلته میلاویدای شي، علاج هم هلته کېدای شي، او موږ کورونو ته روډ سټرکچر روډ روډونه سا شي، نو موږ به خوشحالۍ هر سړی به ځي، او هغه هر سړی به دا هغه ځای بیا رجسٹریشن به هم کوي، او خوشحالۍ به هم ځي، او په خپل بچي به هم هلته ساتي. یعنې زموږ علاقه خو په خیس او په خیسوالي باندې زما خیال دی چې پاکستان کې چند بهترین علاقو کې زموږ علاقې مقابله نشته دی، دومره ښایسته علاقه ده زموږ، خو سهولتونه نشته، نو هغه سهولتونه ډېر ضروري دي زموږ لپاره. ګورئ جی آی ډی پیز په حواله چې کومه خبره ده که نه، تاسو ته خو ما اوس وویل چې په هغې کې کم خلک بیزته شوی دی هغه صرف د آی ډی پیز د وجه نه بیزته شوی، روغې مینې پریښي دي، نه منځ کې بازو شته، نه دا د نختر بازوګانو دام لاړ، نخترو لرګي وو، بهترین قالینې، بهترین دا کمبلې، دا لاړې خلکو ویوړې، او دا هغه خلکو هغه وخت خلکو ویوړلې چې کم وخت دا خلک آی ډی پیز شوی وو. آی ډی پیز کې دومره نقصان شوی دی، پېښور ته هم راغلی، ما ته مکه کې یو زما مور وا هغه راته میلاو شوه، ځکه دا مشرې زموږ ټول میندې خویندې دي، په مکه کې طواف مې کول، ما لږې اوبه تسکو، نو هغه بیبي به ژړا شوه زموږ مور، مالې مورې ولې ژاړې، ویل زه د میرانشاه یم او موږ ډکه مینه پریښې ده، ټوټل ډکه، او ویل د الله په کور کې دومره وژړل چې عمره خو د خوشحالۍ شی دی،
خو مونږ ته دوا کرته کولای شو نور سم نو کړی آی ڈی پیز چې کم خلک شوی پنجاب ته ډیر زیات راغلی دی ډیر زیات او دلته افغانان هم اوسیږي دی کہ مونږ یو پروګرام هم کړی گوجراوالا لاہور کې ما ته چې تاسو افغانان راغوښتي دي تاسو څه دي کارډونه مو ورکړي دي او اوس هغه کارډونه تاسو ورکړي د هغې میا چې ختم شي دوی په عزت څه ولیږئ لاہور کې چې کوم دي اوسه پورې دیره دي څوک قربانان سبزی دپاره دي څوک څه دپاره دي څوک څه دپاره دي نو آی ڈی پیزونه ډېر زیات ډېر نقصان شوی دی اوس دوی وایي راشئ بھائی څنګه در شو ته مالا چی راکې ته خو ماته یو زیر راوکه زه به تا دا ذریعہ مدن در کوم تا به زما مینه سازه کا زما کور جوړ کا بیا غلارې سازه کا بیا زما کوم پټی چې شړ شوي دي هغې دپاره څه وکا دوی خو ټوټل صرف جمع زبانی جمع خرچ دی عملی نشته دی ګن چې عملی وای کنه نو دوی دی اول ایم این ایز ته پته ده چې زما کوم یو کس دی غلو له دې کار نه ورکوي کال ته فوج مانی کوي که په خپله کوي دا هغه ځای کې مقامی خلک شته ښایسته ښایسته خلک شته وسرم هغه د لاہور نه بوزي هغه د باقاعده رجسٹریشن وشي هغه د په هغه ځای کې ترقیاتی کارونه وکړي چې کوم کس حقدار دی د مینې د پټي او د سرک دا کومه لار چې د هغو کورونو ته تللې وه هغه باندې دا کار ایم این ای دی په خپله باندې نگرانی کوي د هغې فنډ د باقاعده جاری کوي خو زموږ کوشش دا دی موږ وایو چې موږ په خپل جب ډک شو هغه چې کوم وږی د هغه نه خبر هم نه دی ګاونډي نه نه خبر چې دی په سال کې دی د دغې ټولې جګړې مرکز د پاکستان د وفاق د انتظام لاندې قبایلی سیمې وي او همدا وجه وه چې په ټوله قبایلي سیمه کې د وسلوالو په ضد د پاکستان د پوځ لخوا په مختلفو سیمو کې پوځي عملیات روان وو همدارنګ په مومندو کې هم د برېښنا په نوم پوځي عملیاتو ته دوام ورکړی شو او بیا وروستو د ټول هیواد په کچ د ضرب عذب په نوم پوځي عملیات پیل شو د کومې سره چې په سیمه کې ژوند په ټپه ودرېد د ګرزبندیز له کبله بازارونه او روزګارونه او دارنګ ټولې ادارې وتړل شوې او په زرګونو شمیر کې اولس په کړه کولو مجبور شو چې اکثریت پکې د ساپو خویزو او بایزو سیمې وي د لوی زیار او کړاو نه پس د حکومت لخوا د پوځي عملیاتو په نتیجه کې دغه سیمه کې امن ځای په ځای شو او ژوند یو ځل بیا په وړاندې روان شو د پوځي عملیاتو ترهګرۍ تاوتریخوالي او جګړې نه ستړي ولس دغلته د امن سندرې پیل کړې او ورسره سم د حکومت لخوا د بیا ودانۍ کارونه هم روان شو ترخګری ټایم وو بالکل پیک ټایم وو او په هغه پیک ټایم کې مونږ ډېر داسې سوشل اکټیویټیز ډېر داسې کوم زموږ سموتھ سافټ اکټیویټیز دي یا سپورٹس اکټیویټیز دي یا کلچرل اکټیویټیز دي یا ریلیجیس تر دا چې مونږ ریلیجیس اکټیویټیز هم کړي دي ډېر زیات مونږ په هغه ټایم کې پکې هم گیپ نه راوستي هر پولیټیکل ایجنٹ کو راغلی دی یا اوس موجوده ڈی سی صاحبان کو راغلی دی نو داغی سره مونږه یوځے جوائنٹلی ناست یو داغی سره مونږه کار کړی دی او داغی سره مونږه بے حد کوششونه کړی دی او بے حد مونږه په سپورٹس په مت کې کارونه کړی دی داغه کارونه تاسو ته پته هم ده تاسو لیدیم شي او بلکې زه به دا خبره ډېر وسوک سره کوم چې د امن چې څومره راغلی دی نو په دې کې زموږ د سپورټس د ډیپارټمنټ بھرپور یو کردار پاتې شوی دی ځکه چې کله به هم چېرته داسې ترخګری یا داسې څه ایونټس هغې وکړل نو موږ به د هغې په جواب کې ورسره د سپورټس اکټیویټیز وکړل نو د هغه خلکو نه به د هغه خوف او یره چې کومه وه څه ټایم پورې به هغه هغې سره ډېر حده پورې ختمه شوله او ډېر یوت موږ انګیج وساتو ډېر زیات یوت موږ ډېر مختلف سایټس کې د ډسټرکټ په ګډ ګډ کې موږ به دا واړه واړه
activities, hut activities. That was Munga all over the Kimunga, Palkam youth Chile, Koshisham Kre, Chidamunga for positive activities key, engage us to. Mung Patol, Mark District, Jepeke, Wazili, the Oshpak Pake subdivisions, the Padeke, but Dubara, other activities or Rena, Paziat level by Padeke and Chalashuruko. پدې کې به 32 گیمونه وي چې په کې د زنانه گیمونه هم شته دي او د نارینه گیمونه هم شته دي په کې 15 گیمونه د زنانه دي او 26 گیمونه ده د نارینه په او پدې کې به دا پارټیسیپیشن ټول کې وي او دا ټول گیمونه به مونږ د یونین کونسل د لیول نه شروع کوو سب ډیویژنل لیول ته بیا انټر ډیسټریکټ لیول ته نو دا به په اخیره کې بیا یو میگا ایونٹ کی گی دا دے بھائیو کمپٹیشن کی گی اور دے ٹول چکم دا پلیئر پلیئرز راضی دا چکم وینرز وی اور رنر اپ ٹیم دی اور کم دا فائنل چکم پلیئرز دی دے ٹول تب ہموں سپورٹس گیئرز سپورٹس کیٹس تب ہر سور تا پرووائڈ کو دینا علاوہ دا صوبائی حکومت چکم دے خاص کر چکسنگ چدل تپ خیبر پختونخوا کے داغی فوکس دے داغی نہ زیاد فوکس اس دے طرف تے دے چدل تک کم انفراسٹرکچر اویلیبل دے دل تک کم دا کیل سہولیات اویلیبل دی دا منگ پا دے نوی مرج ڈسٹرکٹ کم التا اسٹیبلش کو چکم منگ سرا ایگزسٹنگ فیسیلیٹیز دی پٹول ڈسٹرکٹ کے پٹول ہیڈ کوارٹرز کے پے کے یو خو اپ گریڈ کو چاہ منگ نیشنل لیول ترا ولو بلکہ انٹرنیشنل لیول تیرا ولو الته ورسره د یوت هاستل مونږ جوړ کو چې کم فیسیلیټیز دی پکې انډور جمنازیم حال سم جوړ کو ملټی پرپز حال سم جوړ کو گیمز چې کم دی پکې کې لویږي الته ورسره چې کم دی د اکوموډیشن فیسیلیټیز اغه ته ورکو دې لپاره صوبایي حکومت 7.5 ارب روپے مختص کړی دي نو په دې کې به ان شاء الله چې کم دی انفراسټرکچر جوړیږي ورسره ورسره به زموږ په سب ډیویژنل لیول باندې او په ټول ډیسټریکټ کې نوی سپورټس کمپلیکسز هم جوړیږي چا به یو ماډل سپورټس کمپلیکس وي او پې کې به ٹول فیسیلیٹیز بھی داس سنگھ پر مومند کے ہم مونگ بچے کم دا ہیڈ کوارٹر کے روح اللہ شہید اسپورٹس اسٹیڈیم دے دا دے اپ گریڈیشن پہ دے کے شامل دے اور دے نہ علاوہ بہ یو نوی اسپورٹس کمپلیکس مونگ دا 200 کنال پورزما کاغے دا پر پرچیز کو التب مونگ اسپورٹس کمپلیکس پہ کے جوڑو چپے کے دا ٹھولی فیسیلیٹیز پہ آگے کے موجود ہی اور قبائلی سیلی سیمے زبانوں تو ہو یو ہو اللہ پاک تو تا نیچرل یو ٹیلنٹ دا ورکڑی چی فزیکلی اگر دا ہر گیم دا پارا فیٹ تھی نو آگے تک صرف دا کلو چی کم انفراسٹرکچر کم ریکوائرمنٹس تے کم دا فیسیلیٹیز دی دا اویلیبل وی نو زدہ توکول رم چی انشاءاللہ پر روان ٹائم کے با نیشنل لیول تا ہم انٹرنیشنل لیول تا ہم دا پلیئرز بہ دے دین روزی اوسم شتہ دے زمان پر مارشل آرٹ کی کتب پہ قبائلی سیمو کے او گرے آ دون اللہ باک ویل بلڈ چڑکڑی چاہوئی تو لگ دا ٹریننگ ضرورت ہے نور آگا پلیئرز تاغین تیار دی نو امید دے چھ کم دا صوبائی حکومت سمنگ دے مشرانو دا دے طرف بند فوکس کڑے دے دا کنٹینیو ان شاء اللہ اسا تل شی نو دل تب منگ تا غٹ ڈیر غٹ ٹیلنٹ دا دین راو جی آغا با ان شاء اللہ دا دے علاقو دا دے زیلو دا دے نوم با نیشنل پا انٹرنیشنل لیول باندې چھ کم دے مخ کے راولی او دے خلقو تب یو دا تاثر ورکی چھ دا خلق امن پسند دی او دوی دا سی یو پازیٹیو ایکٹیویٹیز غواڑی چھ دا غینا علاقے اور ملک تا نوم تا یو خان امپریشن ملے گی کوری ایز اے ڈائریکٹر اسپورٹس کو زدہ ہوئے چھ پٹول نا امپارٹینٹ رول کا پلے کولی سی اگا اسپورٹس ایونٹ پلے کولی سی چپے کہ ٹول خلق پارٹیسپیٹ کبھی دا ہر عمر کا مشر دے کا کشر دے کا زوان دے بغیر بے افیلیشن نہ ہر سڑے پہ کے پارٹیسپیشن کبھی اور دا امن نشانی ہم ددا چچر تا خلق پہ یو ظاہر ہونڈے گی حال ذلی کی گی میلے منعقد کی گی نو دا دا دے علاقے دا امن یو غٹ نشانی دا اگر اسپورٹس یو دا سے سیکٹر دے چاہے اگر اسپورٹس قولی سی چاہے الت اسپورٹس ایونٹس ہو کی آگے سرا خلق ٹھول راغون شی پے کے کلچرل ایونٹس ہوں اوشی او پے کے دا اسپورٹس ایونٹ ہم کے دلی شی دا دے سرا سرا اسپورٹس دا سے سیکٹر چاہے آگے نبا خلق و تیو امپریشن ملاو شی چاہے دل تا امن دے ٹوریزم تا ہم دا دینا سپورٹ ملے دلی شی نو دا دے سرا با ان شاء اللہ دا ٹھول سیکٹر چے کم دے دا دے ڈپارٹمنٹ کا اسپورٹس دے کا کلچر دے کا ٹوریزم دے نو ڈیر خرول با ان شاء اللہ دبلے کئی بدے قبیلی سیموں تک ہو یو دا پیغام دے چلا کسنگا اسپورٹس وئی چا یو زوان کے پہ یو سڑی کے صبر برداشت او دا مقابلے یو حیثیت پیدا کوی نو دا پیغام دے چے انشاءاللہ چے کم دا حکومت دا دوی دا پر حال زلی دی نو دا ایونٹس چے روان دی دا پارٹیسیپیشن چے پدے کی او کی او چے کم دا سپورٹس مین سپیرٹ دے امید دے چے آغا با پا دوی کے دا دے سر راشی او انشاءاللہ دوی دے ہیلر لری چے دا ار قسم فیسیلیٹیز او دا ٹول ایونٹس پا دا دوی دا پر کی We'll be right back.
اصلاحات او عمل سره د حکومت لخوا د سیمو ته پاملرنه وشو او د پیړی راهسې قائم د اف سی آر نظام کې د بدلون فیصله وشو. د ټولې قبایلي سیمې ترڅنګ د مومندو سیمه هم په کال 2013 کې د خیبر پختونخوا په صوبه کې ورګډه کړې شوه او دا رنګ د ضلع درجه ورکړې شوه. وړاندې له دې دغه سیمه د مومندو ایجنسۍ په نوم مشهوره وه، کومې ته چې په کال 1955 کې د ایجنسۍ درجه ورکړې شوې وه چې د پاکستان د وپاغ په ولقه کې وه. د پختونخوا صوبې سره د انضمام نه وړاندې په دې سیمه کې د پیرنګي قانون اف سی آر ناپیزو او په دغه سیمو کې ولس ته د عدالتونو او د بنیادی انساني حقونو ته د لاسرسۍ حق نه و ورکړی شوی او نه خو په دې سیمو کې سیاسي غونډو او په سیاست کې د عملی برخې حق حاصلو. د کال 1999 نه وړاندې دې ولس ته د اوټ اچولو حق هم نه و ورکړی شوی او دا رنګ به د مخصوصو مشرانو په اوټ له دې سیمې څخه د پارلمان لپاره د غړي د ټاکنې عمل ترسره کېدو. دا رنګ په لومړي ځل په کال 1999 کې د پاکستان د وزیر اعظم فاروق احمد خان لغاري لخوا د مومندو په شمول ټولې قبایلي سیمې ته د بالغ رایې دهۍ په بنیاد د اوټ اچولو حق ورکړی شو او بیا وروسته د اف سی آر د خاتمې او د پاکستان د نورو برخو په شان دې قبایلي سیمو ته هم د عدالتونو او آئین ترڅنګ د پولیټیکل پارټیز اکټ د غزولو لپاره اوازونه راپورته شو. په کال 2013 کې د قومي اسمبلۍ او دارنګ د صوبایي اسمبلۍ نه د 21م ترمیم د منظورۍ لمخه قبایلي سیمې د پښتونخوا په صوبه کې ورګاډې کړې شوې. د دغه کار لپاره د سرتاج عزیز او د می اجمل په مشرۍ کې یوه کمیټه جوړه کړې شوه، کومې چې د ټولې قبایلي سیمې دورې وکړي او وروسته د هغې کمیټې د سپارښتنو په رڼا کې د اف سی آر نظام خاتمې فیصله وشوه او دغه سیمو ته د عدالتونو او د آئین غځولو کار شروع شو او په لومړي ځل د سیاسي ازادۍ حق هم ورکړی شو. د قبایلي سیمو په صوبه کې د انضمام سره سم یو شمیر قبایلي ولس چې ډیری ځوانانو د دغه عمل هرکلی وکړو، خو ولې یو شمیر چې پکې اکثره مشران او د بعضې سیاسي ګوندونو مشران شامل وو د حکومت دغه کار سره اختلاف لارو. د مومندو سیمې یو مدني فعال او مشر میرافضل مومند په دې نظر دی چې د انضمام په نوم د هغوی سره دوکه وشوه او د حکومت لخوا هغه وعدې پوره نه کړی شوې کومې چې د انضمام په وخت د هغوی سره شوې وي. لومړی د ماته حکومت په دې باندې دا وښي چې دله چا ته دغه مشوره ورکړې وه چې موږ انضمام کوو. ده ته موږ صرف ویلو چې وروره که ته موږ سره نیکي کول غواړو زموږ په دغه کې یو څو شکونه دي چې دا لري شي. یو شک دا دی چې هغه یو سړی کار وکړي او غلطي وکړي نو په هغې کې د هغه ټول قوم نیول شي، دا لږ زیاتی دی. دا دې صرف د خپل خاندانه پورې د ورور او د وراره پورې محدود وساتي. او دویمه خبره دا موږ کوو چې کومه د یو مثال کې یو سړی نه کار وشي د هغه کور یې کلی ورانه کلی ورانه، دا غلط کار دی، ځکه چې دا د انسانیت هم خلاف دی او دا اوس زمانې سره نه ښایي. د دې نه علاوه دا کوم قانون چې کوم دی د جرګه سیستم دا داسې شی دی چې جرګه تاسو ته پته ده زه خو دا په کاره ویم اوس یم بیم ویم. په پاکستان کې عدالتونو کې یو کیس معمولي کیسې په کلونو وچلیږي، عربونو کلونو روپۍ په خلکو ولګي او اخري خاتمې بیم ونه شي. او زموږ الحمدلله هغه کیس که د مرګ وي که د عرض وي هغه موږ جرګه راوالي پیسې هم پېونه لګي او په میاشتو کې ختم شي. نو لومړی خو دوی ته موږ د انضمام دغه نه ورکړه دغه تجوز نه، بیا دوی راپاسېدل او انضمام یې وکړه او په څه طریقه وکړه د شپې قانون منظور کړو بیا د چوټۍ په ورځ او بیا په داسې وخت کې چې هغه سبا حکومت بدلیږي او نن دوی انضمام وکړه. د انضمام دپاره رونو موږ څه داسې نه وي چې ګونې موږ شپونکي موږ څه نه دي لیدلي که موږ نه دي لیدلي موږ خلکو سره ناست دي. د انضمام دپاره جنا صاحب چې کله دلته په 48 کې راغی نو قبایلو ته یې ویل تاسو موږ سره ودرېږئ او موږ تاسو موږ یې څه شی او موږ ویل چې بالکل چې ته پاکستان اسلامي پاکستان موږ ستا ولې څه کیږو نو ستاسو په رواج کې ستاسو په جرګو کې به څوک کار نه لري او که بیا تاسو غوښتل نو تاسو سره به جرګې کیږي او د هغې واک به نه د وزیر اعظم سره وي نه به د صدر سینټ سه وي نه به د قومي اسمبلۍ سه وي نه به د آرمي سه وي. د هغې واک به د صدر پاکستان سه وي او د صدر پاکستان به د قبایلو مشرانو سره جرګې کوي 15 کاله 6 کاله
هر څومره چې هم که بیا دې مشران ومنلې او کم کونه دا به کیږي او نه به کیږي دغسې مشران لکه څنګه تاسو ناست وئ دا مشران دغو مشرانو ورسره په شرطونو باندې الحا کړی و چې قید اعظم بابا رحمت الله علیه چې کله مجبور شو چې هندو مسلمانان تګ کړل په کشمیر کې نو بیا راغی و قبایلو تا رزمک تا خیبر تا گورنر هاوس پیشاور تا دو غزوینو تا راغی په داسې حال کې چې د قبایلی سیمو نه د FCR قانون ختمولو او د صوبې سره د شاملولو خبرې روانې وي د ټولو قبایلی سیمې مشرانو او ملکانو د دغه عمل مخالفت وکړو او د ځان له صوبې غوښتنې کولې په دې تحریک کې د ملک بعضی سیاسي ګوندونو مشران هم د دوی د دغه موقف ملګري وو خلکو لیدلې هغه نمایان کارنامې دې وخت کې په نظر باندې راځي نه او کارونه به هغوی کوي موږ دا درخواست کوو چې تاسو داسې لویو لویو خبرو ته حرام شئ دا وخت خو ډېر کمزوری وخت دی ځکه چې د پی ټی آی حکومت دی پی ټی آی په خپلو مقاصدو کې حقیقت دا دی چې ناکام ده که موږ نه وایو دنیا دا وایي چې هغه څه ویل او څه خو به دا وي عمران خان چې داسې وخت به راي شي زما په دغه کې چې د بار ملک نه به خلک تاسو له راځي او دلته به هغه کفیلان بیا تاسو یې او هغه به دغه کوي دا دلته کې مزدوریانې کوي اوس خو دا حالت راغی چې خلک د لوږې او د تندې د لاسه خودکشیانې کوي د لوږې د لاسه د بده مرغه چې کوم دی د اوسه پورې هغې کې یوه وعده هم سرته نه رسېده بلکې کومې سیزونه چې په هغه انزیمان په هغه سر تجزز کمیټې کوم سیزونه پرېښي وو چې دا دا نه کول پکار دي او دا کول پکار دي چې کوم نه کول پکار دي هغه کوي چې کوم کول پکار دي هغه یې پرېښود چونکې دا خلک د تیر شوي څلوېښتو پنځوسو کالو نه د یو زوړ نظام چې کوم د سلو کالو په هغې کې پراتو نو هغې کې خو ظاهره خبره ده چې کوم د ضلعو چې کوم قانون دغه دی یا جوډیشری ده یا مطلب دی نور څه داسې دغه دی نو دا اویرنس خو پکار دی ولی چې دا وکړي خو زما په خیر چې در ټولو نه ښه خبره به دی چې دا خلک به په خپل همدې سره ورور وبلدیږي او دا به داسې اکدم یو سیزم نه کیږي خو امید ساتو چې دې سره به دوی هم مانوسه شي که څه هم په سیمه کې د اکثره اولس دا خواهش وو چې د پیړۍ راهسې قائم FCR دی له منځه لاړ شي او د نوي نظام او بدلون په امتدار وو خو د تیر وخت یو شمیر با اثره او واکدار طبقې چې زیاتره مشرانو هغوی په دې باوري وو چې د پاکستان د نورو سیمو د قانون نه د FCR قانون لا هم بهتر دی او د رواج او کلتور له لارې ټولې شخړې د جرګې له لارې هوارېدلې د عدالتونو د پیچیدګیو نه ښه ګڼل د مومندو سره تعلق لرونکي پخوانی صوبایي وزیر افتخار مومند هم له دغې یو دی د هغه په وینا چې نوي نظام کې بلها خامۍ دي او د قبایلي نظام بدلون باندې نیوکې کوي قبایلي علاقې دغه سره زم کړې نو هغې په ذهن کې چې هر څه دي مونږ صرف دا خبره کوو چې زمونږ یو مخصوص حالات دي او مخصوص حالات مطابق په کار دارې چې د هغوی سره هغه سلوک وشي ځکه چې مونږ د نورو علاقو نه او یو منفرد حیثیت لرو ځکه چې مونږ ناسته ولاړه ښه بد هر څه چې دی نو هغه بل شان دی د دې دپاره مونږ وایو چې کوم تجربه کار خلک دي کوم پوه خلک دي کوم خلک د دې سره تجربه لري په کار چې هغه خلکو نه تپوس کړی شوی چې د دې دپاره به مونږ څه کوو اوس کوم تاسو مونږ ته وایي چې بای دغه ځای کې د ځمکې د کار راواخلئ یا چې دی د قانوني طرفتور طریقه نه زمونږ خپل یو مخصوص طریقه وو یو جرګه چې د مشرانو د وختو د ضربونو د کالو د وختو نه هغې چې کوم اثر کړی وو هغې چې کوم مؤثر وه هغه تاسو ټول ته وړاندې ده یعنې دونه یو قسم له دونه امن چې دی په دنیا کې په یو ځای کې نه بلکې دا دی چې خلکو دا ویلي چې تاسو به د نیمې شپې سره چې دی په لاس کې نیولی شو او تاسو د څه جوړ شوئ دغه شان چې نور چې دی دا جرایم او دا دغه چې دی دا بالکل په زموږ سیمه کې دی چېرته چا پېژندل هم نه اوس خبره دا راځي چې دا تاسو وایئ چې به پولیس راشي بیا د محکمه مال راشي نور حالات چې دی داسې شي
سر دا ویل غواړم چې دا نور زمونږ چې کوم موږ متسټل ایریا وایي آیا موږ هغې نه مطمئن یو؟ د هغې انتظام نه موږ مطمئن یو. نو چې هر کله هغې زه مطمئن نه یو نو بیا په کار دا چې موږ له یو منفرد حیثیت او دا زم کېدل چې دي که نه د نورو سره چېرې ته تاسو ټولو سره بالکل په یو کې یو شان شي نو دا ګرانه ده. زمونږ دپاره چې مخصوص حالات په کار دي او هغه زه دا وایم چې دا ټول اصل لکه کوم ایجنسیانې دي او کوم قبایل خلک دي د دې دپاره خپل یو نظام په کار دی. دا چې دی لکه د نورو سره مثال په طور باندې زمونږ شعبه کې چې کوم د نورو کوم اضلاع دي یو شمیر د مومندو قبیلې چې د مومندو د سیمې نه بهر د لسګونو کلونو راهسې د پنجاب ایالت کې میشتي هغوی د خپلو ترمنځه شخړې اوس هم د جرګې له لارې حل کوي او د خپلو نیکونو زاړه روایات او جرګه سیستم یې لا هم ژوندی ساتلی دی. په داسې کې یو حاجی ظهیر الله هم دی چې وایي هغوی هیڅکله هم خپلمنځی شخړې د عدالتونو له لارې نه بلکې د جرګې له لارې د حل لارې چارې لټوي. همغه جرګه سیستم دی همغه چل دی دلته خو موږ کوشش کوو چې یاره موږ تاڼو کچرو ته لاړ نه شو خپله بیا سره په خپل منځ کې دغه کوو همغه رواج یې کوو. زه بېګا خپله تلی یم پېښور ته په یو جرګه کې او شپه مې شوګر کړه سار بېته راغله نو موږ چې دا نه لېڼه او نه دېڼه نه زموږ په هغې کې څه ګټه شته دی نه پیسې شته دی خو دغه هغه رواج قیم ساتلو دپاره موږ دا کار کوو. حالانکه اوس وطن زموږ لږ ګډوډ شوی دی خو دا ټول خلک اکثریت زموږ د پنجاب او پېښور باندې پروت دی د مسافر. د جمعیت علماء اسلام ګوند نظرو چې دغه عمل کې دی د قبایلي ولسنه د ټول پښتنې یعنی ریفرندم نه کار واخیستل شي او بیا د دا رنګ مرحله وار د نوې نظام منځته راوړل او د زوړ نظام خاتمه وشي. موږ د مرجر مخالفت نه وکړی. موږ چې مخالفت کړو نو هغه په دې بنیاد باندې کړو چې زموږ د پاټه د عوامو سره چا پښتنه نه ده کړې. د شورو نه د پاکستان چې کله جوړ شوی دی پاکستان چې جوړ شو په دغه وخت کې د پاکستان نه پښتنه وشوله د پاکستان د عوامو نه پښتنه وشوله پاکستان د عوامو نه تپوس وکړ. بیا په دغې حالاتو کې په پښتونخوا کې یو حکومت و د هغې څه تحفظاتو هغه وخت کې چې کوم حکومت و د هغې تحفظاتو د هغوی د تحفظاتو ختمولو دپاره بیا په هغه وخت کې ریفرندم وکړو. هر څه چې یا موږ منه یا نه منو بیا د هغې ریفرندم باندې زموږ تحفظاتو خو به هر صورت د هغې په وجود کې او د هغې په شتوالي کې بیا پاکستان معالج وجود ته راغی. په دغې حالاتو کې هم د قبایلو نه چا ته پوس نه کړی او قبایل په یو داسې دغه باندې منصوبه باندې ورو ورو دوی ځان سره کول چې هغه د هغوی له حیثیت نه ورکول غرضو دا دومره قربانۍ موږ ورکړلې دا دومره موږ هر څه وکړو نو موږ سره چا دا هم نشو کولی چې زموږ نه یې تپوس وشي چېرته تاسو مرجر غواړئ که نه غواړئ تاسو انضمام غواړئ که نه غواړئ. موږ دا وایو که دوی موږ نه تپوس کړی وي او د تپوسو په بنیاد باندې یا د تپوس نه وروستو کو بیا چا ویلی وي چې موږ د پنجاب سره هم یو ځای کیږو موږ به وایو چې زه ټیک ده ځکه تپوس ته رانه وکړو. هر کله چې قبایلي سیمې د پښتونخوا صوبې سره شاملې شوې نو په لومړي ځل په دغه سیمو کې د ملک د ټولو سیاسي ګوندونو لخوا تنظیم سازی وشوې او دا رنګ په کال 2013 ټول ټاکنو کې د سیمې په هر کور او هر حجره د سیاسي ګوندونو بیرغونه وځلیدل. په عامو ټول ټاکنو کې د قومي اسمبلۍ سیټ لپاره د پاکستان تحریک انصاف ګوند بریا بیا موند او دارنګ د صوبایي اسمبلۍ لپاره په یو سیټ آزاد امیدوار او په دویم سیټ د عوامي نېشنل ګوند غړي بریا ترلاسه کړه. د قبایلي سیمو د صوبې سره شاملېدو په عمل کې زیاته ونډه د ځوان کول وه خو ولې د انضمام نه پس ته زیاتره ځوان کول دا ګیلې هم لري چې د انضمام نه پس هم د هغوی سره د حکومت لخوا شوې وعدې سرته ونه رسېدي او اوس هم د تعلیم او صحت ترڅنګ یو شمیر ستونزې لا هم نه دي حل شوي. داسې ځوانانو کې یو ارشاد صافي هم دی چې د حکومت نه د انضمام په وخت د شو وعدو سرته د رسولو غوښتنې لري او د مومندو په ځوان کول غږ کوي چې هغوی دې خپله ټوله توجه په تعلیم ورکړي چې دا رنګ یوازې تعلیم د پرمختګ لار ده.
او یا کلنه تاریخ شکم دی غزمنګ ډیر پسمانده پاتې شوی دی. بیا د 2015 نه بعد زمنګ د یوت شکم دی قبایلی ځوانان چې څومره دی دوی راپاسه د یو تحریک شروع کو د مرجر په نوم باندې چې موږ دی د قبایلی د غجا 27226 مربع کیلومتر علاقه د وزلی چې کوم دی و جنسی نه دی په خیبر پښتونخوا کې زم شي او مین سټریم دی شي. نو موږ ډیر زیات خوشاله وو, ډیر زیات په جذبه کې وو, ډیر زیات هوش او واس کې موږ دا تحریک شروع کو او دې حد تمرا ورسو چې مرجر وشو په قومي اسمبلی کې بل پاس په سینټ کې بل پاس موږ چې کوم دی مستقبل چې کوم دی هغه موږ ته روښانه ښکاره شو. خو د بده مرغه موږ چې نن سترګې وغړو د مرجر نه بعد زمنګ چې کومې وادې موږ کړې وي, کومې وادې چې زموږ سره د حکومت د طرفه شوې وي, کوم خبرو اترو باندې چې موږ دا مرجر غوښتو, کوم مستقبل چې موږ غوښتو په هغې د هغې په امپلیمنټیشن باندې چې د نن ساعته پورې بالکل څه عمل درآمد ونه شو. زموږ چې څومره وادې شوې, ما سې وایي د صوبایي الیکشن نه چې هغه سرته ورسېده, ما سې وایي د های کورټ سپریم کورټ جورسډکشن نه چې هغه سرته ورسېده, باقي چې زموږ سره څومره وادې شوې وي, څومره زموږ پسماندګۍ وي, څومره زموږ د روډ مسله وه, د سکول مسله وه, د کالج مسله وه, د هسپتال مسله وه, د بجلۍ مسله وه, د روزګار مسله وه, کرپشن په یو غټه سطح باندې روانو, ظلم او زیاتی روانو, د هغې مخنیوي لپاره هیڅ اقدام د حکومت د طرفه ونه شو. نو موږ خو چې کوم دی ډېر زیات اوس هم پر امید دی چې یاره دا کوم مرجر چې شوی دی موږ څه چې دی کومې وعدې شوي دي که د دې په امپلیمنټیشن باندې په صحیح معنو باندې کار وشي, نو انشاءالله تعالی زموږ دا مشران دا کوم چې په مرجر کې زموږ خلاف وو هغوی به هم انشاءالله چې په دې خبره مطمئن وي او زموږ مستقبل چې کوم دی دا به ډېر یو بهتر سټیج ته راورسي او زموږ دا پسماندګي چې کومه ده د دې صرف او صرف دا یوه لار ده چې زموږ هغه کومې وعدې چې شوي دي دا سرتاج عزیز کمیټې کوم سفارشات دي اصلاحاتو دپاره په هغې دې کار وشي او د هغې په امپلیمنټیشن دې کار وشي. او د ټولو نه غټه خبره او ضروري خبره چې کومه ده هغه دا ده چې زموږ دا څومره مسلې دي د دې صرف او صرف یو حل دی چې حکومت دې موږ له این ایف سی ایوارډ کې حصه راکړي, چې د کومه پورې موږ ته این ایف سی ایوارډ کې حصه نه ملو شي د هغه پورې زموږ چې دا څومره مسلې دي دا د دې حل نشي راوتی. او پاتې شو د مومند خبره, نو په مومندو کې چې کوم دی زمنګه د ټول باقي ضلعو سره کمپیریزن وکړو نو زمنګ ضلع د ټولو نه وروسته پاتې شوی. د هغې خاص وجه دا ده چې زمنګ ایجوکیشن طرف ته چې کوم دی توجه ډېره کمه ده. زمنګ ځوانان چې څومره دي زمنګ که هغه په هر تحصیل کې دي کاروباري سوچ لري او مشران چې کوم دي د څوارلسو کالو نه چې واوړي نو کاروبار طرف ته متوجه کی, یا یې پېښور ته راولېږي, یا یې پنجاب ته راولېږي, او مزدورۍ نه پېکوي, یو سعودي یا دوبۍ ته ولېږي. نو دا زمنګ ډېره غټه بدقسمتي ده. اسپیشلی زموږ د مومند لپاره پکار ده چې موږ تعلیم ته توجه وکړو, ځکه چې د تعلیم نه بغیر زموږ ترقی او خوشحالي دا چې کومه ده دا ناممکنه ده. همدغه دریس چې د انضمام نه پس د حکومت لخوا شوې وادي پوره نشوي د ډیرو سیاسي ګوندونو د مشرانو هم دی. د قومي وطن پارټۍ مشر سکندر شیرپا وایي چې حکومت دې د شو وادو پوره کول یقیني کړي چې دا وروسته پاتې سیمې د ملک د نورو سیمو ورته شي. زموږ هم دا تمه وه چې پکار ده چې دې طرف ته توجه ورکړی شي او دا قبایلي سیمې چې دي چې دا آبادي شي او د هغه ځای خلکو ته هم هغه حقوق ملو شي چې کوم نورو ضلعو کې آباد خلکو ته حاصل دي. ډېر تم سره دې لپاره کوشش شوی وو, خو بدقسمتۍ نه کوم د سرتاج عزیز رپورټ چې وو, کوم کمیشن چې وو او هغوی چې کوم پلان جوړ کړو هغې باندې هغه شانتې عمل نه کیږي. او که مونږ وګورو نو کاغذي عمل صرف شوی دی, باقي عملي طور باندې چې خلکو ته څه شی ښکاره شي هغه اوس پورې لا نه دی دغه شوی. د سرتاج عزیز په مشرۍ کې چې کومه کمیټې جوړه کړې شوې وه, د دغې یادې کمیټې لخوا د ټولې قبایلي سیمې دورې وشوې او د ولس سره مشورې هم وشوې. دا په داسې حال کې وه چې په قبایلي سیمه کې د ایف سی آر د نظام پلویانو د دغې کمیټې په ضد د احتجاجونو لړۍ پیل کړې وه او غوښتنې درلودې چې حکومت دې د انضمام په عمل کې د توندۍ نه کار نه اخلي. بڑی تاریخی کردار کی حامل ایجنسی ہے. آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان نے اختیارات کا اعلیٰ اختیارات کا ایک کمیشن بنایا ہے. ان اصلاحات کے تحت جس سے آپ کے قبائل کے عزت و آبرو اور آپ کی ناموس
کو بھی قائم رکھا جائے، یہاں تعمیر و ترقی کے نئے باب کا آغاز کیا جائے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے وسائل، اس کے تمام جو سہولیات ہیں، جس کے تمام حقوق جو ملک کے دیگر علاقوں میں ہیں، ان کو آپ بھی ان سے اسی طرح فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے لیے بڑے جامع اصلاحاتی پروگرام کی ضرورت ہے، تاکہ یہاں کے لوگوں کو انصاف کے ساتھ رہنے کا موقع دیا جائے، ان کی زندگی کے تکالیف جو ہیں کو ان کے قدموں کے قریب جو ہے اس کو حل کرنے کی کوشش کی۔ ملک نادر منان چې د سرحدي سیمې مشر دی، هغه وایي چې د افسیار ختمېدو په وخت چې کومې وعدی د هغوی سره شوې وي هغه پوره نه کړی شوې. بسم الله الرحمن الرحیم، ټول نه مخکې زه ستاسو شکریه ادا کوم او مننه کوم. یو خو به زه دا وایم چې انضمام متنازع دی او انضمام خبرې نه یې منلې، خو بهرحال چې په انضمام کې دوی کومې وعدی کړې وي او دی قوم تا او دی قبائلو تے بلان خودلیو، نو پدی دوت بڑی مکار بیتا سلیل دی جلو سب دی قبائلو تے اس قسم دسی کار نشو چی دا غین خلق تا پیدا ورسی گی، ولتا او بل طرف تا خلق دا مصیبتون مشکلات سا مخامخ شو، دا مرات وادی کڑی وی دا ٹکس وادی دوی کڑی وی چی لسو کالو یا دی پینزو کالو پوری بدا ٹکس دا تپری دا مرات چی کم دا مشرانو دی یا دا شہداؤ دی یا د اعتمادو دی یا په نور مت کې ورکړل شوي دي، دا به د لسو کالو پورې موږ ورکوو، هغه شانتې لکه څنګه چې مخکې ورکړل شوي دي. دغه ټولې وعدې د دوی چې کومې وعدې کړې وي هغه سرته نه دي رسولي، او هغه ټولې وعدې د دوی چې دي هغه دروغ ثابته شولې. اوس کوم حالات چې په قبایلو کې دي، نو قبایل تاسو وګورئ چې څومره د انضمام نه وروسته د خلکو مشکلاتو کې دي، د مسلو سره مخ دي، ځکه چې دلته که انتظامی افسر راځي نو هغه ته د خپلې ذمهوارو احساس نه کېږي چې هغه څه ذمهواري ده. د انضمام نه پس ته یو شمیر ادارو په سیمه کې کار شروع کړو چې پکې مهمې د ریسکیو او دارنګ د عدالتونو نظام د یادونې وړ دي، او ډېری ولس خوشبین دی چې د وخت تېرېدو سره سم به ډېر زر دا سیمې د نورو بندوبستي سیمو تر څنګ د ترقۍ په ځغل کې مخکې راشي. د مومندو سره تعلق لرونکي د پی کې 1550 لپاره د ایم پی اے جمشید مومند هم دا نظر دی چې د نوي نظام مضبوطی دل به ارومرو وخت اخلي او د انضمام د عمل ته په خسترګه ګوري. زه خپله د مومند ایجنسۍ سره تعلق ساتم او په خپل قوم باندې فخر کوم. زما خپله ذاتي رایه داره چې ټرایبل ایریاز مخکې د دې سره ډېر لوی ظلم شوی دی، او هغه د یو څو کسانو د ویسټډ انټرسټ په وجه باندې چې ملکانه سیستم و او هغې د خپل مرات میلاوېدل، هغې د قوم د ترقۍ یا د هغې د خوشحالۍ یا د هغې د امن هېڅ قسمه ادراک نه دی کړی. بهر حال ډېره موده پس انضمام وشو، خو زه به ډېر زیات خوشحاله یم، او زما سره سره چې څومره خلک دی نو هغه هم پرې خوشحاله دي. دا ټرانزیشن پیریډ دی، ټول عمر چې د یو سیستم نه بل سیستم ته ځئ نو په دې کې ډېر چیلنجز وي، نو تاسو ته به دغه ځای کې چیلنجز ای او خاص کر انتظامیې ته د خلکو مایند سیټ چلی هغه بدلول لږ وخت غواړي، دا به ټیم اخلي. خو زما په خیال باندې دا ډېر انتهایی زبردست کار وشو، د فاټا د خلکو سره مخکې هم ظلم شوی، د دې په ډیولپمنټ کې، د دې د امن پراوستو کې، یا مطلب در په نورو خبرو کې مین سټریم ته دوی اوس رال په کار چې دی ډېر مخکې راغلی وي. خو په هر حال دی رایه درست آید خبره ده، اوس هم مستلي راغلي نه دي، او زما د امید دی انشاءالله چې دوی کله مرچ شو نو اوس به د دغه ډیولپمنټ آغاز کیږي، او ټرایبل ایریاز چې اوس د مرج ایریاز وای څه ټایمه پورې به دا خبرې مې بیا به ټیک شي، بیا به ضلع مومند شي او ضلع خیبر به شي. دا د خزانو نه ډک ځایونه دي، هر قسمه منرلز، آیرن، ګیس هم پکې شته، او د دنیا منرلز دي پکې، او ډېر قیمتي چې د هغې ته د هغې دنیا ته ضرورت دی، نو لرې نره چې دغه به مراخکاره کیږي او
زم چې دغلته په دغه سیمه کې څومره د خلکو نمائندگان دي که هغه ایم این ایز دي که ایم پی ایز دي چې شپه ورځ محنت وکړي او هغه قوم چې اویا کاله د تیارو سره مخ وو اوس راته شوی ده چې د دوی د خوشحالۍ دپاره ترقۍ دپاره د امن دپاره د تعلیم او صحت دپاره دوی شپه ورځ محنت وکړي او هغه سیزونه چې د کومو نه دغه قومونه اوس جوړیږي چې هغه رابرسیره کړي او هغه پردو لاسو ته لاړ نه شي او دغه قوم په خیګړه او په خیر په خوشحالۍ باندې ولي. د عدالتونو د نظام تر څنګ جرګه هم مهم رول لري. جمشید مومند وایي چې د صوبې په اکثره سیمو کې چرته چې د وړاندې نه عدالتونه قایم وو بیا هم ډېرې ذاتي شخړې او کشالي د جرګې د لارې حل کولی شي. زمونږ څنګه چې ستاسو د جرګه سیستم ژوندی دی دغه شان زمونږ هم دلته هم جرګه سیستم ژوندی دی او ټیک د عدالتونه شته. دلته عدالتونو لکه نظام شته دی ډېرې خبرې په هغې باندې مواریږي خو د جرګې اهمیت چرته هم نه دی کم شوی که هغه هلته وو که دلته دی بلکې د هغه ځای نه دلته د جرګې اهمیت ډېر زیات دی. جرګه په خپل ځای باندې په کلي محلت کې کیږي. د پولیس ډپارټمنټ اوس دلته ډی آر سیز جوړ کړي دي هغه هم جرګه ده. د خلکو د ځمکو او مطلب د هغې چې سم لږ سماجي دغه دي د مسایل دي د هغې د حل کولو کوشش په دغه ځای باندې کیږي. د تاڼو په سطح باندې اصلاحي کمیټې جوړې شوې دي هغه کمیټې هم جرګه کوي. مطلب چې د جرګې نه خبره پاتې شي نو بیا هغې پولیس یا پرچه کوي یا پولیس بیا پای کې انوال شي. نو د جرګې اهمیت چې څومره هلته دی دغه شان دلته هم شته. که عدالت فیصله وکړي نو خامخا یو پریخه په پاتې کیږي. دلته جرګې کیږي او د روزانه په بنیاد باندې کیږي. د خلکو یو بل سره دښمنۍ وي مړي پکې شوي د خلکو د ځمکو مسلې دي نورې سماجي چې څومره مسلې راځي نو ټولې زیاتې هغه د جرګې په ذریعه باندې حل کیږي. نو جرګه چې څنګه تاسو هلته واک اخلئ دلته موږ په جرګه کې واک اخلو او د خلکو چې څومره مسایل دي هغې د حل کولو کوشش کوو. هغه خلک اوس دلته لا ژوندي دي او د جرګې اهمیت چرته هم زموږ په معاشره کې نشي ورکېدی. د امن راتګ سره سم د حکومتي ادارو سره سره د پوځ لخوا هم یو شمېر د پرمختیا په کارونو لاس پورې شوی دی چې پکې د ناقې ټنل او د مامدګډ کریډټ کالج د تعمیر سره سره یو شمېر نور مهم کارونه د ستاینې وړ دي او یو شمېر ولس د دغې کار ستاینه کوي او لا هم د نور ترقیتی کار غوښتنې لري. لنډ وخت کې د خپل فوج نه او د خپل ادارو نه شکریا دا ادا کوم چې اوس یې دا څه نه څه کارونه یې دغه کړي دي شروع کړي دي او بل زموږ د کلي څه ټایم پورې بند و دا شپږو کاله اوس یې تمه راکړې ده انشاءالله قریب به غم نه شي آزاد به شي او ترقی کارونه لکه سکول او هسپتال او د دې ټولو شیونو راسه انشاءالله وعده کړي او دا به زما یقین دی چې وبه شي. په داسې حال کې چې دا سیمه په تیرو نږدېو کې د جګړې سره مخ وه خو اوس د امن په ځای کېدو او صوبې سره د زم کېدو نه پسته ولس یو شمېر ستونزې لري چې غواړي د حکومت او منتخب غړو لخوا حل شي چې پکې د تعلیم صحت روزګار بجلۍ او سکلو اوبو تر څنګ د سړکونو اسانتیا او نشتوالی د یادونې دی. ولیداد غر کې بجلی لګېدلې ده مطلب دا دی اوري ډېر اوچت غر دی په مندو کې او په شیخ بابا کې داسې زیاده چې هلته اوس هم بجلی نشته دی هلته اوس هم خلک متاثر دي بجلی نه. دویمه د افسوس خبره دا ده موږ ډېر زیات خوشحاله وو چې بای دا فاټا بزم شي او په دې کې به موږ چې کوم دی د حکومت ډېر غټ رسپانس راکړي که نه او زموږ چې کوم امیدونه وو زموږ چې کوم هغه خواهشات وو د اوسه پورې په روپۍ کې هغه څلور نه دي پوره شوي چې کله موږ ځو د پېښور نه پورته محمد ګډ پورته موږ ډېر اسانۍ باندې لاړ شو د محمد ګډ نه چې پورته موږ زموږ ته بیا ډېر غټ تکلیف وي یقینا موږ د محمد ګډه تقریبا یو ګنټه کې شیخ بابا ته رسو حالانکه ټوټل د شل منټو راغې وجه دا ده چې بای سړک خراب دی سکول نشته بجلی نشته بیا دویم مصیبت دا دی ورور سکول منظور شوی دی د سکول فنډ راغلی دی ورځ مخ خپل مکدا ته نه آزاد دی ورو یو دلته احساس کا بل وای دلته احساس کا نو دغه د چکم دی ډیر منګه ډیر مایوس شوی ځکه چې زمنګه کم د بچو تعلیم دی هغه محروم دی د تعلیم نه او د سکول نه محروم دی د هسپتال نه محروم دی نو ډیر افسوس دار چې شیخ بابا کې ډاکټران ناراضي زمنګه علاقه د بارډر سنځ دی علاقه د ډیره محروم ده
د اوبو هلته مسائل ډېر دي، د تعلیم او د اسپتال او خاص کر د سرک زمونږ ډېر مسائل دي. شیخ بابا چونکې زما خپل تعلق د پی ٹی آئی سره دی او منګه عمران خان د پاره منډي تر ډېر زیاتې والی، او چونکې زمونږ ایم این اے جناب ساجد خان صاحب هغه نه زمونږ ډېر امیدونه، باقی د هغې نه پس د صوبائی الیکشن کې کینډیډیټ سجاد خان نه زمونږ ډېر امیدونه، خو د هغې نه پس لکه خلق مایوسۍ طرف ته روان دي، ځکه چې کم کارونه او کمې وعدې لکه شوي وي هغه ونه شوي. شیخ بابا کې چونکې د سرک ډیر سخت زیات ضرورت دی، هغې په باره کې ډیر اعلانونه شوي وو، د تعلیم دپاره د سکول دپاره ډیر اعلانونه شوي وو، لکه اوسه پورې مایوس یو. زمونږ علاقه چې څومره خلق دی دا اوسه پورې مایوسه دي، دیو ته هیڅ مطلب ریلیف نه دی میلاو شوی. دغې په د ضلع مومند د سیاست د پاکستان کې د تمامو ضلعو نه مختلفه دی. منتخب نمائندگان د ضلع مومند چې څومره دي هغه صرف او صرف د خپل ذات لپاره لګی دي، د خپل ذات او مفادات لپاره منتخب شوی دي. د قوم سوچ او سنشت دی، قوم نظر انداز کوي، قوم ته د بیوقوفه به نظر باندې ګوري. که تاسو وګورئ د پی کے 103 ایم پی اے نثار مومند کم چې د نیشنل پارٹی سره تعلق ساتي، او د پی کے 104 ایم پی اے عباس رحمان، که د پی کے 104 فنڈ راشي نو د پی کے 103 ایم پی اے راپاسیږي، او هغه په قوم کې یو داسې سړی مخکې کی چې هغه د هغه د پارٹی ورکري او د پی کے 104 په پنډ باندې سٹے واخلي. اسټی چې واخلي هغه د چا نقصان دی؟ د قوم نقصان دی، د قوم فنډ ودروي. که پی کے 103 فنډ راشي د پی کے 104 ایم پی اے راپاسیږي، دا غلطه یو ورکري هغه مخکې کی هغه د پی کے 103 فنډ باندې سټے واخلي، دا د چا نقصان دی؟ دا د قوم نقصان دی. دا صرف او صرف د خپل د ذات د پاره دا سټے د یو بل خلاف د دې د پاره اخلي چې نثار راپاسیږي د پی کے 104 په پنډ باندې سټے واخلي، لکه خپل کمیشن غواړي. د قوم سوچ اوسه نشته دی. که د پی کے 104 هغه راپاسیږي په پی کے 103 باندې سټے اخلي، هغه خپل کمیشن غواړي. خپل انا پرستۍ کې دیو دننه شوي دي. د قوم سوچ اوسه نشته دی، ذات او مفادات تک د دې سوچ دی. اوس که ته وګوره زمونږ دې ټیم کې 85 کروڑ یو فنډو، 21 کروڑ بل فنډو، 1.6 ارب روپۍ جوړیږي. هغه فنډ ریورس شو، په هغې باندې سټے اخیستل شوی. چا اخیستی ده؟ نثار مومند اخیستی. یو فنډ د منتخب ایم این اے په نامه باندې پارلیمنټ نه وځي، هغه د پارلیمنت غړی دی، دا د صوبائی اسمبلی غړی دی. د صوبائی اسمبلی غړی راپاسیږي، د پارلیمنت د غړي په فنډ باندې سټے اخلي، او هغه فنډ د پارلیمنت نه د عوام په نوم باندې را ایشو شوی چې دا دې د عوام په مسایلو باندې ولګي. په هغې کې صرف په هغه لیټر کې دومره ذکر شوی دی چې اپوزیشن اعتماد کې واخلا. اعتماد اخیستل مطلب دا شو چې د اپوزیشن ایم پی اے خپل الکا کې ضروری مسائل او نشاندی ایم این اے ته کولی شي چې زما الکا دی پی کے 103 کې دا مسائل دي، دا ضروری دي. دا هغې دا مطلب خو نه شو چې کم اپوزیشن ایم این اے جوړ کو لاړې په کورټ کې سټے واخیستله، یو کال مخکې مرستو د قوم فنډ ریورس شو، دام ریورس شو. دا د چا نقصان دی؟ د قوم نقصان دی. نو تاسو ته مخکې ما حواله درکړه چې تمام پاکستان کې واحد ضلع د ډسټرکټ مومند چې د دې سیاست
د ټولو ضلعو نه مختلف دی. مختلف دا دی چې صرف د ذات او د مفادات سیاست پکې روان دی، او چې د دوی د ذات او د مفادات دپاره دوی خپل ځان نه کلیئر کړی، نو هغې پورې دوی قوم له اسم نشي کولی، ناکام روان دي. او که دا سوچ یې جاری ساتو نو مونږ به نور مزید وروستو لاړ شو، زمونږ ضلع به په مسایلو کې همدغه رنګې پاساوي، مزید به مسایل زیاتیږي. په تیرو وختونو کې د مومندو لرې پرتې سیمې د ترقۍ په زغال کې وروستو پاتې را روانې دي، چې د سنیټر هلال رحمان په وینا لوی علت یې په هغه وختونو کې د حکومت لخوا د ترقیاتي پنډونو کموالی دی. نو چې کله د مومندو پخوا وخت کې 90s کې کله دغه شوی وو، دا سینسس شوی وو، نو مونږ ته به ته په هغه تناسر باندې ملاوېدلې. نو هغه وخت کې سینسس خو د مومندو دومره کم وو چې کوم بجټ به مونږ ته ملاوېدلو، هغه د هغې نسبت سره دا دوه تحصیلونه چې کوم وو دا خو مکمل لکه شمار شوي نه وو، او ډېر غټ تحصیل نه، لکه تحصیل بیزی او تحصیل خویزی او داسې سه علاقې د صافو چې کوم وو پاسنۍ علاقې، هغه وخت کې دا په سینسس کې اډو سره شمار شوی نه وي. هغې باوجود به هم د مومند ایجنسۍ کوم شعر چې به دوی ته ملاوېدلو، هغه به دوی سره د خپلې حصې شعر به هلته هم تحصیلونو کې ورکولو. 2002 پس په دې علاقو کې لږ ډېر سرگرمیانې چې کومې دي د ډیولپمنټ، هغه دې علاقو کې شروع شوې. د دې نه مخکې هیڅ قسمه سرگرمي به نه وه. د نورو ډېرو ستونزو سربیره یوه ستونزه په سیمه کې د بجلۍ د کموالي ده، کومه چې د تیرې یوې پیړۍ راهسې را روانه ده، چې له امله یې د ژوند ژواک تر څنګ ډېری کاروبارونه هم اغېزمن کړي دي. ټول نه غټ دغه چې کوم دی په هغه په غلنۍ ګریډ کې دی، چې غلنۍ ګریډ تاسو ته پته وه دا آبادي زیاته ده او ډېرې علاقې د دې نه فیډ کېږي، لګیا دي بجلی ورکوي. په غلنۍ ګریډ کې په ټوله فاټا کې 40 ایمویل ټرانسفارمر نشته، په ټوله فاټا کې مونږ دې له راوړی دی. د غلنۍ په ګریډ کې 40 ایمویل ټرانسفارمر پروت دی. دویم د میچنۍ دپاره، د میچنۍ چې پاس کوم ګریډ دی په هغې کې مونږ ګریډ لګولی دی 20-26 ټرانس، مخکې دی خپل ټرانسفارمر نه 20-26 ټرانسفارمر هم پکې لګولی. د پړانګ غار چې کوم دی د هغې تحصیل بجلی به د دغه نه راتله، د تنګي نه، کله چې به د تنګي والا خوښه وه ګریډ والا به بجلی ورکوله، چونکې هغه کمپنی چې کومه ده پیسکو ده، زمونږ راځي ټیسکو. پیسکو چې به کله هم په هغوی باندې به د خپل علاقې د خلکو د طرفه زور رالی، نو هغوی به څه چل وکړو چې هغوی به د پړانګار بجلی مکمل بنده کړله، نه بیا ورکوله بجلی. وروسته وخت کې مونږ ته پته ولګېده چې صحیح د مسلې دغه ته لاړو، یخ ته ورسېدو چې دا مسله څه ده، ولې دوی مونږ ته هغوی وویل چې دا وي دا کوم مشینونه چې مونږ سره پراته دي 20-26 ټرانسفارمر، دا خو زمونږ دي، د کی پی ګورنمنټ دي، لکه د پیسکو کمپنی دي، او هغه صرف د دې علاقې سره ریلیټ ده. هغې نه پس بیا بلال کوشش تا کولو چې یاره دې پړانګار علاقې له زه خپل مشین خپل پاور ټرانسفارمر راوړم چې هغوی په تنګي باندې ډیپینډنټ نه، نو د هغې دپاره باقاعده پیسې وویستل شوې او هغې راوړلې، او بلته په ګریډ کې په باقاعده پاور ټرانسفارمر ولګول، او خلکو هغې ته خوشحالي کوله چې لکه نن دوی ته د خپلې حصې خپل ټرانسفارمر ورته په ګریډ کې ولګېدلو. ګریډ خو چونکې د فیډرل ګورنمنټ دی، هر ګریډ چې دی هغه د فیډرل ګورنمنټ دی، خو هغې کې چې کوم شعر تا ته ملاویږي ستا د تناسب سره، هغه بیا هغوی خپل منځ کې ډیوایډ کړي په فارموله باندې. خو لکه د پړانګار د سره ګریډونو د تحصیل نه مکمل تحصیل خپل مشین نو چې دې ځنه دا فیډ شي، دوی مونږ د خویزو بیزو ګریډ، خویزو بیزو ګریډ مونږ ته چې کوم وخت کې ملاو شوی وو، صرف او صرف مونږ ته هغه یو نقشه اچول شوی وو او پیسې پکې نه وې. لکه مولانا صاحب سره الله خو کې چې د خویزو بیزو دپاره ډېر دغه کړی وو، لکه هغه وخت کې هغوی پروپوزل ورکړی وو، خو چې کله مونږ ته را کولو نه چار دیواری یا ځمکه لازمه کې پیمنټ هم نه و شوی. د 2002 نوالې، د 2007 نوالې تر د 2018 پورې دوی ته مونږ 19 کروڑ 74 لاکھ روپے په 2 کروڑ روپے شپږ کروڑ روپے دا مونږ دیتا اور جمع کړی وی. او اخیره کې بیا چې کله گورنمنٹ تللو دا تیر شوی حکومت، نو هغوی تقریبا 36 ارب روپے په یو ځل باندې په یو گو کې فاټه لا ور کړی چې دا فاټا کې خرچ کړي، خو 30 جون چونکې قریب نه خرچ کېدلې، هغه پیسې ټولې وابړې ته ولېږلې چې لیپس نشي. چې لیپس نشي نو هغې کې زمونږ نور ډسٹرک هم پکې شعر رالی، زمونږ هم پکې 35-35 کروڑ 32 کروڑ 52 کروڑ روپے شعر رالی تقریبا، چې زمونږ په دې 6 ارب کې کم شعر رالی هغه ټول ناردرن گریډ ورته وي، خو زمونږ سره په ریکارډ باندې دی. باقی زه به تاسو ته ریکارډ هم در ولیږم، به تاسو وښایم دې عوامو ته یا ناظرینو ته چې کوم دا پروګرام ګوري د خویزو بیزو والا،
چې هغوی ته دا پته ولګي چې دا گریډ جوړ شوی څنګه دی او په دې باندې څومره خواري کړې او په هر کال په دې باندې په چوک چوک دېله پیسې جمع کړل شوي دي. د بایزو د سیمې یو مشر ملک نادرمنان هم دا غوښتنې لري او وایي چې د نورې قبایلي سیمې د کډوالو په څیر دي، د مومندو کډوالو ته هم حکومت خصوصي پاملرنه وکړي. کلی ولسونه چې هغه په سرحد باندې پراته دي، همدوی پراته دي، یو خو هغوی لرې دي، بل د ترقیتي قانون نه محرومه دي. نو کوم خلک چې آی ډی پی شوي، یو خو مومندو سره دا ظلم او زیاتی کېږي چې کوم آی ډی پیز دي هغوی له دغه آی ډی پیز درجه نه ورکوي، چې دا یو ظلم دی که نه. که څنګه چې نورې جنسۍ هغه وزیرستان دی او که هغه خیبر دی او که نورې جنسۍ دي، نو هغه آی ډی پیز درجه د مومندو نه هم ورکړي. دغه شانتي مومندو باندې هم دا مشکلات تېر شوي دي، دغه شانتي د مومندو د خپل کورن نوتی دی او کورن وران شوی دی او تاوان نه شوی دی. نو دوی سه پوری ولا دغه مرنه تجاوز هم دای دی چې کله د یو سړی کور رانی نو دوی سه دو نه نو څنګه به یو آی ډی پی زو یو متاثر شوی سړی راشه خپل کور کې به وسی دی. نو د خلکو غریبی هم دا روزګارونه تباه شوی دی، کورن هم وران شوی دی، سامان هم د منځ تللی دی. حکومت ته پکار دی چې اربونه کربونه روپۍ خلکو والی دی چې دلته کوم مومند قام له ټولو له بیا خاص کر بیزو له ځکه چې بیزی په بونډری پروت دی او دا آی ډی پیز دی ډېر زیات. نو دوی له دې د کورونو په مد کې داسې څه ورکړی شي چې هغه آبادي پرې جوړېږي او برابرېږي او هغوی واپس راشي خپلو کورونو کې آباد شي. د کډوالو د مرستو په اړه د یو پوښتنې په ځواب د سنیټر هلال رحمان وینا وه چې هغوی د حکومت سره خبرې روانې دي او ډېر زر به دغه د مرستو لړۍ پیل شي. ټول نه غټه مسله چې کوم هغې کې را روانه ده، هغې کې اوس ساعته پورې د آبادکارۍ دپاره چې کوم کمپنسیشن یا هغوی ته کوم مدد فراهم کولو، هلته زیات تر خلک پکې ډېر خلک داسې دي چې غریبانان دي، واپسي خپل آبادۍ نه شي کولی. ټول نه غټه مسله پکې صرف دقه یو را روانه ده، خلک خو به بېګا له لاړ شي، خو د هغوی چتونه د هغوی کورونه په ځمکه پراته دي. زما یو ځل زه په خپله د کمیټې چیرمین پاتې شوم د سیفران، او کم از کم لس ځل به دا مسله په کمیټې کې اوچته شوې چې یاره دې خلکو له په هاوس کې اوچته شوې ده. د وزیر اعظم نه ما پرسنلی منظور کړې ده چې د دې خلکو لپاره لکه خپل کوشونه چې زه کله به ناکامیابه شومه یا موږ هغه سر ته ونرسولو، بیا ما وزیر اعظم ته ریکوست وکړو چې یاره نیب ته ووایي په دې کې چې کوم نورې زموږ اسټبلشمنټ ادارې دي هغوی ته هم ما ریکوست کړی چې یاره تاسو هم دوی ته ووایي چې نیب 2014 کې څه غبن په وجه باندې په باجوړ کې په مومند او د خیبر دا ریکارډ نه بوډه ده. لکه درې ډسټرکټ اوس داسې دي چې هغوی ته کمپنسیشن ډېر سره ملاو شوی نه دی، او په هغه کې باقاعده تحریري واپسي جوابونه موږ سم پراته دي، هغوی سره هم پراته دي. موږ کوشش دا کولو چې دا ریکارډ موږ ته ملاو شي. لکه که 1200 رجسٹریشن شوی نو 1201 پالی کېږي چې ریکارډ راشي. مین اوریجنل ریکارډ دی د دغه سره ده، نیب سره ورسره دی. او نیب ته چې کله موږ اپروچ کړی یا ایکسس کړی یا موږ سره کمیټي کې ناست شوي، نیب هغه ریکارډ جمع کړی د کورټ کې، او کیس په لکه په کورټ کې روان دی، نه کورټ هغه ته ریکارډ ورکول شو ورکولی شي په دې حالات کې چې څو پورې په چا باندې فکسیشن نه شوی، چې یو پیرا ریسپانسبلټی فکسیشن نه شي ریکارډ به ملاویږي. خو نن نه دوه ورځې مخکې دفتر والا لکه ما ته د خپل اډمنسٹریشن د طرف نه دا پته لګېدل ده چې ریکارډ یې موږ ته کم سلګ ډېر ریکارډ چې موږ بار بار هغه غوښتلو هغه موږ ته حواله کړی ده. امید دا ده چې اوس پخوا وخت کې به FDA چلولو، اوس دا د PDMA ته ملاو شو صوبې والا، چونکې هغه FDMA مرج کړه PDMA سره. انضمام نه پس چې کله په ټوله قبایلي سیمه کې سیاسي بدلون را مخته شو او زوړ نظام FCR له منځه لاړ، نو په لومړي ځل د سیاسي ګوندونو لخوا د عامو ټول ټاکنو په وخت د اسمبلۍ د غړیتابه لپاره مقابلې وشوي چې پکې د تحریک انصاف ګوند بریا ترلاسه کړو. د مومندو نه د پارلمان لپاره د یاد ګوند غړی ساجد مومند وټاکل شو. د هغوی په وینا چې دغه سیمې په تیرو وختونو کې د ترقۍ په زغل کې وروستو پاتې دي، او د هغوی په راتګ سره اوس دغه سیمه کې یو شمیر د پرمختګ کارونه روان دي، او د پاکستان د وزیر اعظم او د پښتونخوا صوبې د وزیر اعلی په خصوصي کوششونو او مرسته به ډېر زر دغه سیمه د صوبې د نورو سیمو په څیر د ترقۍ په زغل کې مخکې راشي. الحمدلله هغه ټول غټ غټ پروژې چې کوم دي هغې کې به زه د ویم
چې 64 کیلومتر روډ چې موږ سکم دی هغه د چوپان نونی سا د سرلړې پورې د باجوړ بونډري پورې دا 64 کیلومتر دی. دا سین ڈبلیو که تاسو وګورئ دغه ډیپارټمنټ دا د ټولو نه غټ یو پروجیکټ دی چې هغه د سره پاسه 1 ارب روپۍ د هغې کاسټ دی. بیا که دغه رنګې تاسو وګورئ دغه رنګې خویزو بیزو اوس موږ د لیمزو تاثیر ټچ کوي 40 کیلومتر دا روډ دی. دا حقیقت دا و چې دا په تاریخ کې چرته داسې نه دي شوي. زمونږ که تاسو وګورئ 10 کاله یا 15 کاله یا مطلب داسې نور پسې شاته لاړ شئ زمونږ ای ډی پی تاسو وګورئ نو هغې کې 10 کیلومتر یا 15 کیلومتر نه زیات روډ مطلب دا دی چې داسې که چرته شوي یو کال دوه کې خو یقین نه کوم چې شوي. او دا که تاسو وګورئ په یو ځل باندې 104 کیلومتر دا د پاکستان په تاریخ کې چرته نه دی شوي. هغې کې زه دا وایم چې ټول فاټاکې که زه یم چې ما ډېر روډ راوړی مومندو ته نو هغه کتلی شي هغې کې به نور خلم څوک داوی کوي خو زه دایم هغه نور فاټا ته هم کتلی شي بیا مومندو ته هم کتلی شي چې یاره څومره روډ دلته راغلی دی. روډ زه دایم چې دا د ترقۍ کې یو ډېر اهم کردار ادا کوي. اوس زه دایم چې زموږ دا کم مین روډ دی د یکه غونډ نه ونیسه د زموږ د غاښې چک پوسټه پورې دا تقریبا 8 کروڑ کم 2 ارب روپۍ چې کم دغه دی د دې کاسټ دی 192 بلین کاسټ دی دی. نو دا ډېر غټ پروجیکټس دي. بیا که تاسو وګورئ زه دایم چې 2007 کې د خویزو بیزو د ګریډ سیشن دپاره ځمکه اخیستل شوې وه هغه همدغه رنګې پروت و. هغې ته که تاسو وګورئ تقریبا څه 85 بلین روپۍ هغې ته مطلب دا دی چې دغه شولې هغې کې به مطلب دا دی چې 10-12 فیډرې به د هغې نه وځي د خویزو بیزو چې څومره دور دراز علاقې دي هغې ته به د هغې نه فایده رسي. بیا که چېرته تاسو وګورئ زموږ 38 مساجد چې کومې دي هغه په سولرایزیشن باندې شو دغه رنګې خویزو بیزو کې که تاسو وګورئ خویزو بیزو کې امبار تحصیل کې دلته های سکولونه موږ د الیکشن سلوګن چې یاره دلته به موږ 9 او 10 کلاسونه شروع کوو د هغې ماشومان د خویزو بیزو یا به کمالي ته تلی یا به غلنۍ ته راتله داسې د امبار هغه به دانشکول ته راتله یا به باجوړ ته وخته. الحمدلله هغه زه دایم چې دلته موږ سینکشن هم نه دی راغلی خو هلته موږ هغه د 9 او 10 کلاسونه شروع کړل په هغې باندې کار شروع دی. د هغوی وینا وه چې په ډېرو ځایونو کې د هغوی په کارونو د عدالت لخوا د سټی آرډر او اعتراضونو له امله یو شمېر منصوبې په ټپه ولاړې دي. هغوی په خپلو خبرو کې د لویر سب ډیویژن نه د صوبې لپاره ټاکل شوي د عوامي نېشنل ګوند غړي باندې نیوکې وکړې او زیاته یې کړه چې د عدالتونو لخوا د سټی آرډر له کبله د پرمختګ کار د ځنډ ښکار دی. دا زمونږ هغه غریبه طبقه چې هغوی ته به کله مسله راغله مطلب دا دی چې هغه به یا به خپل مال خرڅو یا به نور هغه ضرورت پوره کولو کې دغه رنګې زه دایم چې زمونږ دا هاسپټل چې کوم دی داسې شي چې دلته کم کال دوه کاله نور تیریږي انشاءالله داسې ځونه چې کوم دي زر زر نه کیږي. موږ نه اصل کې خلک ځینې وخت کې چې زمونږ عوام کم نا امیده شي هغه صرف په دې باندې نا امیده شي چې را دا کارونه زر زر وشي. دا غټ پروجیکټ چې کوم دی دا 1 ورځ او 2 ورځو کې نه کیږي. باقي دا واړه پروجیکټس خبره ما وکړه دا دی کې که تاسو وګورئ په ټول پاکستان کې صرف او صرف د ضلع مهمند ایچ ڈی جی چې کومه ده دا سټی ده لکه دا زه دایم چې میډیا مرګري دا سیز راپورته کی د میډیا مرګري دا سیز راپورته کی لکه هغوی دا وګوري دا کم لیسټ چې کومه دی دا موږ سره سره دی چې هغې کې صرف د مومند هغه چې کومه دی 0-0 مطلب دی چې نه دي لګېدلي. زه دا همدا صرف وختي طور خپل قوم سره زیاتې کوي. الحمدلله موږ عصابي طور دومره مضبوط چې دا فایټ په انشاءالله موږ دغه هم ګټو د خیر سره د قوم پیسه چې کومه ده که په سټیګانو کې دا هغه به انشاءالله ضایع کیږي نه دا به هم په دغه قوم باندې لګي د خیر سره. خو زه دا وایم چې دغه خلک زموږ څنګه عمران خان ملکی سطح باندې سټیټس کو سره په جګړه باندې دی دغه رنګې زموږ په لاندې سطح باندې چې کومه سټیټس کو ده نو دوی سره زموږ چې کوم د ملک د مفادو دپاره د علاقې د ترقۍ دپاره کوم سیز دی زه دا وایم چې انشاءالله قوم به موږ د دغه تیارونه روباسو د خیر سره او د رڼا طرف ته بیا بوزو. په دې حق لا چې کله موږ د لویر سب ډیویژن د ایم پی ای نثار مومند نه پوښتنې وکړې نو د هغوی وینا وه چې د هغوی سره د حکومت لخوا ناروا سلوک یو له دغه علت دی چې هغه یې دغه کار ته مجبور کړی دی. دوی وویل ډېره ښکلې موضوع ده او ډېره ښه خبره باندې تاسو کوشچن وکړو. موږ چې کله الیکشن وګاټو زه الیکټ ممبر یم د دې صوبې د دې ضلع
او په دې ضلع کې برا یو بل الیکټ ممبر دی چې هغه هم انډیپینډنټ دی. زه د پاټایم زمونږ ایمینی صاحب په دې بزت دی چې زه د رولنګ پاټایم او زه هیڅ نه منم دا فنډ به زه خرچ کوم. اوس پراوینشل فنډ به هغه خرچ کوي. زما مطالبه دا ده زه دې قوم ته دا خبره کوم چې قوم زما دا اختیار د مومن سړي هر بچی ته د مشر عالم د دې نوالت د هر بچی پورې نارینه زنانه ته زما دا اختیار دی چې زما دې کینې مونږ فیصله وکړو. لږ به په دې موضوع خبره تفصیل ته ځم. اول خو دا خبره ده چې زما سیم صاحب هم ما سره زیاتې کوي ځکه چې د دې خلکو د منډیټ سره د هغوی تذلیل دی د دې منډیټ چې دا مال یې راکړی دی چې دی زما رایټ نه مني زما حق نه مني نو دا د هغې تذلیل دی او هغه برملا زما سیم صاحب کوي او هغې کې زما ایمینی صاحب ښه. بله دا خبره ده چې مال یې راکړله په ایکس پاټه باندې د فیمیل یو سیټ په ټول فاټه دلته ټول فاټه سیټ دی هغه یې راوست او هغه یې صرف کینو چې دا به په 103 کې د نثار سره چې دا لږ څه راځي چې دا کارونه به مونږ د نثار سره دې کې نیمو. ایون دې پورې چې کلاس 4 په ټوله صوبه کې دا د الیکټډ ایم پی اے رایټ دی چې هغه دا کسان ورته ما نه هغه رایټ هم اخیستل شوی دی. اوس چې ما ته څوک رایټ هم نه راکوي ما سره څوک جرګه هم نه کوي بیا مونږ دا ډي سي صاحب راوغوښتلو او زمونږ د مومند رایفل زه د هغوی په دې خبره مشکور یم اختلافات هزار خو هغه مونږ دوه وارې کینولو ایمینی صاحب ته او ایمینی صاحب ته بیا مونږ وویلې چې ایمینی صاحب ستا حق نه کیږي خو بیا هم مونږ ستا بالدستی منو دشمنی بدماشي دي منو زورورتی دي منو. یو ایسته شوې یو زه شوم یو عباس خان شو او دا به په درې ډیوایډ کړو دا فنډ او دا ته ما لاسونه جوړه کړل چې د خدای روی ته وګوره د قوم سره نور ظلم مه کوه او دې فیصلې ته تیار شه. هغه دغه فیصله مونه منله هغه ویل زه دا نه منم بس ضرور یم پاټای کړم زه چې څه کومه به کیږي. دغه زمونږ د دې ترقې د سټینو اوس دې ماته قوم وښی ماته دې د خپل خلک دا وښی چې بیا ما سره کوم آپشن پاتې و چې زه دې ته لاړ شم عدالت ته رجوع وکړم او عدالت چې ماله دا سټی راکوله او دا یو کال مسلسل وساتله نو که څه غلط وي نو بیا خو په کار ده چې ما له پړومبي تاریخ نه وی راکړ. د مومندو په سیمه کې د حکومت لخوا د پرمختګ په کارونو کې دا وخت د ټونو نه لویه منصوبه د مومند ډیم ده کومه وه چې تر 800 میګاواټ بجلی پیدا کوي او دا رنګ به ورسره تر 15,000 ایکړه ځمکه هم د کار کروندې جوګه شي. د دغه کار لپاره د پاکستان د سپریم کورټ د مشر قاضي په وینا د بندونو راغونډولو کار روان دی. څنګه چې تاسو معلومه ده مومند ډیم یو نیشنل پروجیکټ دی او دا د ډیر وخت نه سټکو او دیوانی هغه شان کار چې څنګه دا چونکې تاسو ته پته ده د 1960s نه دا یو ویژن دا شو چې مومند ډیم دا ټول نه فیزیبل سایټ دی او دلته یو داسې منصوبه کیدی شي نو د پریزنٹ گورنمنٹ بیا دا پرایورٹی باندې واغسته او دا تقریبا د 309 ارب روپو پروجیکټ دی. په دې کې فیز 1 چې موږ کوم لینډ اکوزیشن دی چې کوم داغه انیشیل داغه د ځمکې ریکوایرمنټ نو هغه موږ کړه تقریبا 858 ایکړ ځمکه موږ اکوایر کړې ده. اوس داغه چې کوم سکیورټی ریکوایرمنټ دی تقریبا 1687 ایکړ هغه موږ اکوایر کوو نو دغه لیول د ټوټل چې په دې کې کوم ځمکه اکوایر کیږي هغه تقریبا 8000 ایکړ د چبای کې د مومند ډیرې سره راځي باجوړ پکې هم راځي او د ملکن پکې هم سپورشن راځي. دین علاوه چې کوم مومندم سره زمونږ دغه دی داغه سره ریلیټډ خبرې دی لکه ډیولپمنټ دلته کول دي نو هغه ان شاء الله واپدا 4 ارب روپو دلته پیکج اناونس کړی دی چې هغه 2024 پورې چې کوم د دې کمپلیشن ډیټ دی نو هغه پورې به هغه سی ایس آر کې کارپوریټ سوشل ریسپانسبلټی کې به خپل دغه کې سکولونو کې به هم هغه کار کوي هسپتالونو کې به هم کوي نور چې داسې د خلکو ریکوایرمنټس دي لکه اوبو منصوبې دي هغه به د 4 ارب روپو کې ان شاء الله په دې 3-4 کال کې هغه سکیمونه کوي. د مومند ډیم د ټول نغټه فائدہ خو اولنی فائدہ خو ټول پاکستان ته ده ځکه چې 800 میگاواټ د دینه بجلی جوړیږي 16000 ایکړ چې د غزمکه به اریګیټ کیږي دینه دې کې دوه دغه دی
نهرونه دي چې هغه لایټ رائټ او لیفټ بینک کنال دي نو هغه به جوړیږي. د مومند ته چې ټول نغټه فائدې یو خدای دی چې یو نیشنل پروجیکټ دی نو دې کې چې څونه کار کیږي د لوکل خلکو ته به پکې نوکریانې اوس هغه کار هغه سپیډ باندې لا سټارټ شوی نه دی. کله چې دا فل فلج سټارټ شي نو ان شاء الله چې د مومند چې څونه دلته لیبر ریکوایرمنټ دی نو هغه به د مومندو نه پوره کیږي ځکه چې دا نږدې خلک دي او هغه هغو ته ډېر په ارزان دغه باندې به دلته لیبر هم ملوېږي او کوم ټیکنیکل خلک دي نو هغې کې هم د پرایم منسټر صاحب ډایرکشن دي چې پرایورټي تاسو لوکل چې کوم خلک دي هغو ته به ورکوي. نو دا خو واپډا سره مسلسل مونږ جرګې هم کوو سی جی جی سی او ڈسکان باندې ډېر زیات مونږ دغه راوسته دي چې تاسو لوکل خلکو ته په دې کې پرایورټي ورکړئ او لوکل دا کې کوم چې ټول نه غټه فائدہ د وس زمونږ د پبلک هیلتھ ډپارټمنټ یو فیزیبلټی د 45 million د هغه ایریا د اوبو د سپلای لپاره مونږ کوو. نو هغه فیزیبلټی چې وشي نو مومند ډیم نه مونږ کوشش کوو چې په څه طریقه اوبه د لوکل خلکو ته ملاو شي او د اوبو هغه ریکوایرمنټ دې کې پوره شي. د ډیم په جوړېدو سره د امبار سیمې د ځایو لس دایره ده چې د دې منصوبې سره به د هغوی د کار کرواندې ځمکو ته زیان ورسي او په دې لړ کې هغوی د حکومت نه د مرستو پامتدار دي. ما خپله د خپل تحصیل د طرف نه د تحصیل انبار د طرف نه په دغه مومنټیم باندې د خپلو تحفظاتو چې کوم مونږ ته د هغې نقصانات ملاوېږي نو ما په سپریم کورټ کې یو کیس داخل کړی دی. بہرحال هغه کیس زیر التوا دی په پراسس کې دی. بہرحال مونږ یو فرډ دوا خپل لوکل گورنمنٹ لکه ڈی سی سب دغه باره کې مونږ ملاقاتونه شوي دي. هغه کې ما خپل مشران د خان ای سی پی سب ولې مونږ د ادم کالج سمره سپوږیری دی هغه ما سره غلی وو. مونږ د ڈی سی سب سره ملاقات وکړ چې مونږ دا د تحفظات کې مونږ دا کیس کړی دی ته د دې خلاف لکه ته مین کوم ته زمونږ افسر مونږ تا نه دا توقع ساتو چې ته به زمونږ فیور کړې ځکه چې ته زمونږ ډی سي زمونږ دپاره دلته راغلی. هغه ډېر په خوش اخلاقۍ سره او ډېر په مینه مونږ ته هرکلی وو چې زه به هر قسم تاسو سره تعاون کوم. بهرحال د وسه پورې د هغې څه دغه رانله او په هغې کې چې کوم تحفظات یا کوم مطالبې دي زمونږ نو هغه ما واضحه په خپل درخواست کې لیکلي دي. د یو لسم چې تبر پیخي روستو چې هر کله په پاکستان کې حالات تاوتریخوالي سره مخ شو چې لډیرو یو لامل یې د افغانستان سره ګډه پوله او په دغه پوله آزاد تګ راتګ وو نو دا رنګ په ټول هیواد کې اړې ګړې رامخته شو. په افغانستان کې د ترهګرۍ په ضد د جګړې بدې اغېزې نیغ په نیغه په قبایلي سیمه وشوې. د وسلوالو او حکومت ترمنځ کړکیچ کې د ځاني نقصان ترڅنګ د دې سیمې د وړاندې نه کمزورې ځاندره نور هم اونړېده. د بمی چاودنو جنگ جګړې اخو ډب او ګرز بندیزونو او پوځي عملیاتو په نتیجه کې د دې سیمې اقتصاد ته لوی زیان ورسید او دغه لړۍ تر یوې نیمې لسیزې دوامداره وه. د نورو ډیرو نقصاناتو ترڅنګ ډیرې بدې اغیزې په تعلیم وشوې. د وسلوالو لخوا د تعلیم او تدریس سره تړون لرونکو باندې حملې وشوې او د تعلیم ودانۍ په بمونو والوزول شوې. د سرکاري شمیرو تر مخه په دغه کړکیچ کې په ټوله قبایلي سیمه کې تر یو نیم زر پورې سرکاري تعلیمي ودانۍ وران کړی شوې چې یوازې په مومندو کې دغه شمیره تر یو نیم سل پورې وه چې پکې اکثره د نجونو ماشومانو د تعلیم ودانۍ په بمونو وران کړی شوې. د بین المللي مرستندویه ادارې یونیسف لخوا په کال 2018 کې خپور کړی شوی راپور کې ویلي شوی چې په ټوله قبایلي سیمه کې د 15,000 نه زیاتې تعلیمي ادارې موجود دي په کوم کې چې څه د پاسه 1,100 ادارې غیر فعال دي چې پکې 600 د هلکانو او څه د پاسه 1,400 تعلیمي ادارې د نجونو ماشومانو دي. راپور زیاتوي چې په سیمه کې د سکول نه بهر ماشومانو کچه تر 40% ده او دا رنګ د ټولې قبایلي سیمې د لیک لوست کچه یوازې 33% ښودل شوې ده چې دا رنګ د ټول ملک د لیک لوست کچه 85% ښودل کیږي. په دغه ټولو شمیرو کې د ښځو د لیک لوست کچه یوازې 12 ښودل شوې ده. په سیمه کې د مخصوص قبایلي سوچ او د تعلیم د اسانتیاو کمې داسې لاملونه دي چې د دې سیمې د ماشومانو جینکو د لاسونو قلم تروړلی.
دا د قبایلی سیمې د طیبی انزور دی چې د کور کارونو د لاسونو قلم تروړلی دی. طیبه جانې، سبق دې ولې پرېښودو؟ ما ډوډۍ خرڅولې، پلان مې غلانۍ د ماکا کې مړ و، او اوس ډوډۍ مې خرڅولې، غریبي مې وه. سویم کې دې پرېښودو؟ سویم کلاس کې دي؟ دریم کلاس کې. څه وایې؟ خواهش لري چې سبق ووایي، څه وایي؟ زما خواهش دی چې زه سکول ته لاړه شم، نور نه کوم، ځکه زموږ پیسې نشته. د طیبې تر څنګ د هغې 12 کلن ورور هم دا ارمان دی چې هغه د هوا باز جوړ شي، خو کمزورې مالي حالت د دغو د ارمانونو په مخ کې ستر خنډ دی. مثلا بله وزم د ایرپورټ دغه راغلی و، ما چې اوس مې لسم پاس وي، هغه ځان مې کشولی وې، او په کار چې دوی موس خامخا څه مو ویلی وې که نه، خو دا غریبي ده، غریبۍ بس موږ د پخوانه همدغه سره غریبي روانه ده. او زما خواهش ده چې دوی سبق وي او ځیم وي، او زما همدغه پایلټۍ ته دغه چې مخکې لاړ شم، او پیسو کار خراب دی، بس د غریبۍ واجې. د قبایلي سیمو د جینکو ماشومانو د تعلیم د ټیټې کچې، د ډېرو لاملونو کمزورې مالي حالت، او د کم عمر ودونه ښودل کېږي چې زیاتره د 5 ټولګي وروستو ماشومان نجونه د تعلیم نه بې برخې شي. زموږ هر ځل ریزلټ چې دی د ډیپارټمنټل اگزامز وغیره وشي، 5th وشي 8th وشي، هر ځل 100% ریزلټ راځي. ډراپورټ ریشو دلته ډېره کمه ده، صرف ډراپورټ په هغې حالت کې کېږي چې کله د جینۍ واده وغیره وشي، 6th کې 7th کې داسې وشي. باقي د سکول کارکردګي ډېره زیاته ښه ده، ټیچرس ډېر زیات ریګولر راځي، او تعداد هم که داسو دی، حالانکه دا ایریا دومره نه ده، بیا هم تقریبا ما سره 450-500 پورې انرولمنټ دی. د حالاتو د سمون سره سم د حکومت د دغې سیمې د ترقۍ په ځغل کې د تعلیم په اسانتیاو پیدا کولو کې چټک ګامونه پورته کړي دي، او د ترقۍ په کلیزه بودیجه کې د تعلیم، صحت، او دارنګ د سکول اوبو او روزګار یو شمیر غټو منصوبو لپاره منظوري ورکړې ده، په کومه چې دا وخت کار روان دی. چې کوم د هوا چلېدلې وه د وسله والو، په هغې کې 127 سکولونه زموږ چې کوم دن تباه شوي، په هغه 127 کې چې کوم دغه زموږ سکولونه بهتر سکولونه، هغه مونږ په ADP او ډونر ایجنسۍ را تیار کړي دي. باقي چې دی کې کوم 55 پاتې شونه، 55 مونږ د 9 انجینیرنګ د لاندې چې کوم یو یونټ کار کوي د آرمی، هغې ته RRU وایو، ریهیبلیټیشن اینڈ ریکنسٹرکشن یونټ، نو هغوی سره دي. دغه 55 کې چې کوم دی، نو زمونږ 14 سکولونه اوس سره 10 روان دي، انډر کنسٹرکشن دي، سو چت پور رسیدې دي، سو چې کوم دی نو درد بیمانو پور رسیدلې دي. باقي 16 داسې سکولونه دي چې هغې PC1 مونږ سائن کړی دی، پاس اپروول تلی دی، انشاءاللہ چې دغه هم کنسٹرکشن پاکی باندې زر تر زره شروع شي. دا د خویزو د سیمې د یو سکول حالت دی چرته چې ماشومان د روښانه سباون لپاره هڅې کوي. د قبایلي سیمو د ولس د ترقۍ او پرمختګ لپاره جمشید مومند د قبایلي سیمې په ولس غږ کوي چې هغوی دې په خپلو بچو تعلیم وکړي، کومه چې د انساني ترقۍ یوازینۍ لار ده، او د ټولنې پرمختګ زیاتره په تعلیم پورې اړه دی. د هرې معاشرې د ترقۍ راز په تعلیم کې دی، او دې کې بله بالکل دویمه رایه نشته چې د تعلیم نه غیر معاشره چرته هم ترقۍ نشي کولی. بدقسمتۍ نه زمونږ دلته په دې دغه صوبه کې ستاسو چې کله شامل شوي نه وي، د هغې نه مخکې هم دلته 15 لکه ماشومان د سکولونو نه بهر دي. دلته هم مطلب دار په تعلیم کې ډېر زیات کمی دی، بیا خو به هلته ډېر زیات کمی. به هر حال د دې حکومت حوصلوګن هم دا و چې یاره موږ په تعلیم او په صحت باندې پیسې لګوو، خو د بدقسمتۍ نه که تاسو د 13 کال ADP وګورئ، نو پای کې تعلیم دپاره یو پیسه هم نه وي، خو د ډیولپمنټل دپاره، سکولونو جوړولو دپاره، یا میسنګ بیسک فیسیلیټیز ورکولو دپاره، هغې دپاره په بجټ کې څه هیڅ قسمه پیسې نه وي. دا پیرم په بجټ کې تعلیم دپاره یو خورا چې مطلب لږ سیلریز دي، او نان ډیولپمنټل بجټ اخو به دوی ورکوي مجبوراً، چې هغه نه به خلک تنهاګانې اخلي، خو ډیولپمنټل بجټ باندې دی په دې ADP کې هم پیسې ډېرې کمې ښودې شوي دي. نو زه دا غوښتنه کوم د حکومت د چاره، تاسو د لارې کوڅې په ځای باندې د تعلیم په مت کې، د صحت په مت کې،
زمنګ نه سیوا دغه مرج ایریاز مرسته دا ډیره پکار ده دغه خلک ډیر بیک ورډ پاتې شوی دی دا تعلیم نه محرومه پاتې شوی دی کارواندی او سارو پالنې لړ کې هم یو شمیر ترقیاتي کارونه روان دي او د لرې پرتو سیمو د ولس د اسانتیاو لپاره یې د پرمختیا کارونو ته خصوصي پاملرنه کړې ده. د سارو د محکمې د اسیسټنټ ډایرکټر وینا ده چې ډیر زر به د هغو د محکمې په کوششونو دغه سیمې د یو نوي دور او سوکالۍ سره مخ شي. د دې نه علاوه چې موږ ولسي ډګایا دپاره تخم او د هغې دپاره ونډې ورکړو نو دا شوده اټومیټیکلي ډیریږي. بیا د شودو د ډیرېدو دپاره د هغې څه بندوبست نه وي. نو د دغې بندوبست دپاره موږ دوی له یو مشینونه ورکړي دي چې چلر مشین ورته وایي. هغه دا شوده یخ او تیار ساتي د خرابېدو نه بچوي. چلر مشینونه چې د چا سره د شودو پروډکشن ډیر وي هغه موږ ورکړي دي چې دا شوده د خرابېدو او ضایع کېدو نه بچ شي. نورو قبایلی سیمو په پرتله د مومندو صحت او روغتیا حالت لا هم کمزوری دی. د روغتونونو او روغتیا پالانو نشتوالی یوه داسې ستونزه ده چې اکثره ناروغان د پیښور او شبقدر سیمو ته مخه کوي. په تیره بیا د مومندو په کلیوالو سیمو کې دغه ستونزه لا ډیره د فکر وړ ده. د حکومت لخوا په تیرو نږدېو کې د روغتیا په اړه د اسانتیاو ورکولو کار روان دی او همدارنګ د حکومتي ادارو سره سره د پاک پوز لخوا هم په لرې پرتو سیمو کې د روغتیا د ویړیا کیمپونو لړۍ دوام لري. د مومندو د صحت محکمې مشر وایي چې د هغوی ټیمونه په سیمه کې د روغتیا د اسانتیاو لپاره وخت په وخت دورې کوي چې پکې د مور او ماشوم د روغتیا او ژغورنې اسانتیاو سره سره یو شمیر نور پروګرامونه هم د دغې برخه ده. د پاک ارمی په تعاون سره زموږ یو باید هاسپیټل پروګرام وي. د پاک څخه ډېر په توګه د زمونږ هغه چلېږي غریب کلر بیسس باندې باقاعده اوس د کووډ د وجې نه زموږ پایې کې دا درې میاشتې بریک راغو. نورو پایې کې باقاعده زموږ پایې کې ډېری ډاکټر اړین پایې کې زموږ ایچ پی وي پایې کې زموږ میډیکل ټیکنیشین ډاکټر دا ټول باقاعده مکمل یوز کار پورا هغه به ځي هلته به موږ موبایل هاسپیټل به زموږ وایي هغې کې به ټیسټن کېدو هغې کې به هېته لکه دوایانې فری ملاوېږي. خاص کر صوبائی گورنمنٹ اس پر دیر زیادہ فوکس کرے دے چی ودی ہوئی چی آتا سو زمون دا کم دا بے بڑی دیا سابقہ کا فاٹا چکم قبائی دیا لکھا پاتے شیوہ دا دیر اس ہوگا تم نا آگے بارے دی اس پر سپیشل فوکس پر کرے دے اور انہ دا چکم گرانٹ دی منظور کرے دے دا سالانا دا سارا روپے ٹول فاٹا دا بارا نو آئی سر انشاءاللہ پا مون دا پارا اس پا پیدا خطیق تا بجٹ پا دی کالتی ملو شو راتلونکي کال دپاره ان شاءالله موږ به بجټ دي موږ ټول هغه د میډیسن په شکل کې دي هغه زموږ د اکوپمنټ په شکل کې دي اوس پلان دا دی ګورنمنټ زموږ په کا د ریپټ څخه چې دا یو مرجی دی د ریپټ کوس دی شي هغه به پیدا د یوټیوب بیس هیت یونټ پر لور باندې تر څون چا سوچ نو علي و چې دا موږ اخیستې دي ا رسې ته موږ له څون ورکو بي چې تاسو موږ ورکو هغه کې به دا یو ګټه فائدې کې چې د شویس په دې په تر څون باندې ټیم کې چې هغه صرف د مور د ماشوم د پوزیشن په حواله سره په پته لګي چیرې د دې مور په خېټه چې کوم ماشوم دی د دې پوزیشن په ډینجرس خونه راځي کریډیټ ته خونه راځي که چیرې هغه کې ترانسفر شو یا بریج پوزیشن مو ته الټا ویل شو چې هغه وي نو دا به بیا په وخت داسې ماشوم به بیا په خپله علاقه کې د هغې بریج ته کوي
د سیمې د ولس غوښتنې دي چې حکومت دې د مومندو په شمول ګرد قبایلی سیمې ته خصوصي پاملرنه وکړي او دغلته دې د روغتیا، تعلیم، د سکلو سپه اوبو، روزګار او بجلی اسانتیا ورکولو کې چټک ګامونه واخلي چې دا رنګ د تیر یوې پیړۍ راهسې را روانه پسماندګي او د غربت مخه ونیول شي، کوم چې د دې ولس بنیادی او آئینی حق هم دی او د حکومت ذمواری هم. بیا لرې نه ده چې دغه سیمې او د دې سیمو ولس د ملک په ترقۍ او خوشحالۍ کې خپله پوره ونډه لکه د نور کله په شان ترسره کړي او دا سیمې هم د پرمختګ په زغال کې د ملک د نورو سیمو برابر شي.